أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم عين سين قاف كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. دا سورة شورا شروع شلا الله پاک پدې کې د پاکانو مسلمانانو دا یو صفت بیان کړی دی چې دوی په اهم کارونو کې مشورې کوي و امرهم شورا بینهم. د دې وجه نه ټول سورت شورا ویل کېږي. مکی سورت ته او 53 پکې آیتونه 15 پکې رکوګانې دي او د مخکینی سورت او د دې سورت کې بس اصل مضامین د توحید او د رسالت او د آخرت دا پکې مشترکه مضامین دي. مولانا احمد علی لاہوری رحمه الله فرمایي چې د دې سورۃ شورا موضوع چې دا دعوت الی القرآن الکریم، قرآن کریم طرف ته رابلل او د لومړنۍ رکوع خلاصې وی دا چې الله پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې تاسو دا وحی چې دا چې تاسو کوم وحی کیږي نو دا د مخکینو انبیاء علیهم السلام د وحی په شان ته ده، لہذا د دین انکار په کوم دی په کار نه دی. لکه یهود او نصارا چې دي مخکینی پیغمبران مني نو چې څنګه هغه ته وحی چې کوم دی کړی کېده نو دا رنګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته او دا رنګ مشرکین چې څنګه ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام هغه مصلحین مني خپل مشران مني نو هغه ته الله پاک وحی کړی و. نو دا رنګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله پاک وحی کړی دا د الله پیغمبر دی. نو الله تعالی فرمایي چې حامیم عین سین قاف. ابن عباس سے فرمایي تفسیر مدارک لیکلی دي چې هر پیغمبر ته چې الله پاک کتاب ورکړی دی نو د حامیم عین سین قاف وحی چې کوم دی هغه ته شوی و او الله پاک بس دې په مراد باندې پوهه دی. او تفسیر قرطبی د حامیم عین سین قاف دا تعویلم ذکر کړی دی چې حامیم حا کې د الله حلم او میم کې د الله مجد بزرگی او عین کې د الله علم، سین د الله چې کوم دی هغه نور او د الله غا ان پاکواله. سین معنا هغه وی تعویل دا کې چې ثنا هو د الله چې کوم دی هغه اوچتواله او د الله پاک هغه نورانیت. او قاف معنا قدرته د الله قدرت ته به اشاره ده. نو دا هغه تعویلات دي. نو الله تعالی فرمایي کذالک هم دا غرانګي چې څنګه تاسو د دې صورت یعنی وحی شوی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او په دې کې اصول د دین الله پاک ذکر کړی دي. نو دا رنګ الله پاک تاسو وحی کوي د دې نور صورتونو وحی تاسو شوی ده او د باقی کتاب او مخکینه انبیاء علیهم السلام هم الله پاک په وحی کوله. نو چې مخکینه انبیاء دا بعضی خلک مني نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولې نه مني؟ دا نه بیا ولې انکار کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم حامیم عین سین قاف. الله عالم نه په مراد د دې باندې کذالک یوحی الیک. الله فرمایي هم دا غرانګي ان چې څنګه تا د دې صورت وحی شوی ده او اصول د دین پکې بیان شوی دي. نو دا رنګ یوحی الیک وحی کوي په طرف تا باندې اے نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې باقی قران وحی چې کوم تا ته شوی ده. و الى الذین من قبلک او وحی کوله هغه انبیاء علیهم السلام ته چې ستانه مخکې وو چا وحی کوله او تا ته څوک وحی کوي؟ الله العزیز الحکیم. هغه الله پاک هغه غالب دی او حکمتونه والا دی. له ما فی السماوات و ما فی الارض. د هغه الله د پر هغه څه چې په اسمانونو کې دي او هغه چې په ځمکو کې دي. الله مالک ته خالق ته. وهو العلی العظیم. او هغه الله پاک عالی شان دی اوچت شان والا دی. العظیم او لوی ذات ته. العظیم البرهان تفسیر مدارک وی لوی دلائل والا او هغه باندې دلائل موجود دي. داغه په وجود او داغه په صفات
تکاد السماوات یتفطرن من فوقهن الله فرمای قریب دي دا اسمانونه چې دا اوچوي من فوقهن د دې زمکو د پاسه یا من فوقهن د دې اسمانونو یعنی بر طرفونو ته قریب ده چې دا اسمانونه چې کوم اوچوي نو دا ولې یا د الله د عظمت او د الله د شان د وجنه چې ډېر د الله د یری د وجنه او یا دا چې بل ځای کې راغلي دي چې قریب ده چې دا وچوي دومره خطرناکه خبره کوي چې د الله لپاره بچي ثابتوي نو دومره خطرناکه خبره چې قریب ده چې اسمانونه چې کوم دی وچوي او د دې بې ادبۍ د وجه نه او بعض علما وایي چې قریب ده چې اسمانونه وچوي دومره پکې ملایکې دي والملائکة یسبحون بحمد ربهم او الله فرمایي دا ملایکې چې دي پاکي بیانوي سره د تعریفونو د خپل پروردګار الله تسبیحات وی ذکر او اذکار کوي ويستغفرون لمن في الارض وبخنه غواړي دا هغه چا د پاره چې په ځمکه کې دي نو بعض علما دا وایي چې صرف یعنی مسلمانانو لپاره بخنه غواړي چې خدای پاک دې مغفرت وکړي او بعض وایي چې نه کافرانو لپاره هم بخنه غواړي چې خدای پاک یعنی په یوه چې کنه په دنیا کې مرانی سي او مهلت ولا ورکي او چا دا معنا کړی چې ويستغفرون لمن في بخنه غواړي یا دغه پر رزق غواړي چې خدای پاک دوی ټول له رزق ورکي هم مسلمان له دعا کوي هم کافر له الا ان الله هو الغفور الرحيم خبردار بشک الله پاک خاص کر غډیر بخونګي او رحم والے والذین اتخذوا من دونه اولیاء الله حفیظ علیهم او هغه خلک چې هغه نیولې ده الله نه علاوه معبودان اولیاء ځان لري الله سره شریکان لټولي دي معبودان لټولي کاغه بوتان دي کاغه چا پرشتي نیولې دي او یا صلحا کار څوک د بل چا نظام مني دا الله د نظام په مقابله کې الله فرمایي الله حفیظ علیهم الله پاک دې هغه نگران دی علیهم پاغوی باندې الله پاک حفاظت کوونکی دی دا غوی په خبرو یا دا غوی دا خبرو ته معلوم دي دا غوی دا کردار ته معلوم دي چې څوک شرک کوي نه فرمانی کوي الله نگران دی پاغوی وما انت علیهم بوکیل او نه ته اے نبی کریم صلی الله علیه وسلم پاغوی باندې مقرر ته په وکیل نه مقرر په نه چې ستانه بګینه ته پوس کیږي چې پلان کې دا کار ولې نه وکړو لا تپوستانه بنه کیږي وكذلك اوحينا اليك قرانا عربيا او الله فرمای او دغه رنگي وحی کړي مونږ ته وكذلك اوحينا اليك قرانا عربيا او دغه رنگي مونږ وحی کړي دا په طرف تا باندې اے نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونږ وحی کړي دا تا كذلك هم دغه رنگي په دې حال کې قرآن عربیه چې دا قرآن دی په عربی ژبه کې دی الله پاک فرمایي چې مونږ وحی کړی دا ته دغه رنګي په دې حال کې چې دا قرآن عربي دی لتنذر القرى ومن حولها دا پاره دی چې ته وایي القرى دا وفیدون کې د غټ کلی القرى د کلو مور چې کوم دی او د ټول نه غټ کړي هغه چې کوم دی مکه مکرمه ځکه غټه جمع په هغه کې را جمع کیږي او د الله پاک بیت الله او یو غټ عظیم شان کور د الله یو نخه هلته کې موجود ده نو دې کلي ته ځکه القرى وایي د کلو مور ده غټ کلی دی او یو د القرى ته کوي بعضې روایتو کې راغلي دي چې د مکې مکرمې بلکې د بیت الله شریف د دغې ځمکې نه دا ټوله ځمکه چې کوم دی الله پاک خورا کړې ده نو چې دا کلي والا خلک وایي ومن حولها واغه چاله چې دې نه چا پیر دي نور عرب او دا ټول دنیا له خلق وایي لکه نبی علیہ السلام بین الاقوامی پیغمبر دی خاتم النبیین تر د قیامت په راتلونکو د پاره نبی پیغمبر راتلونکي بیا نشته وتنذر یوم الجمع لا ریب فی او د پاره چې وایي خلق دا ورځ د راجمه کېدونه چې شک پاره کې نشته دغه پراتلو کې او بس خلق په دوه ډلې وي فریق فی الجنه و فریق فی السعیر یو ډله به د دوی نه په جنت کې وي او بل ډله به د دوی نه په دوزخ کې وي بل کړي شي اور کې سعیر او دا الله پاک امتحان کوي لارې خولې دي اختیار ورکړی دی عقل ورکړی دی کني که الله پاک غوښتلی
نو دا ټول به مسلمانان ګرځولیو ولو شاء الله لجعلهم امه واحده کچته الله اراده کړې وي چې دوی دی یو ډله وي ټول دی مسلمانان وي نو خامخا الله به ګرځولې دوی امه واحده یو ډله ټول بیا مسلمانانو خدا الله پاک امتحان کوي کنه الله پاک د رحمت او د الله د غضب ظهور جوشي او د الله د صفاتو او الله امتحان کوي ولكن يدخل من يشاء في رحمته لیکن داخلوي الله پاک هغه چا چې الله اراده وکي په خپل رحمت کې داخلوي او دا خبره بیا بیان شوله چې الله پاک اراده کوي دا هغه چا په باره کې دا الله پاک عادت الله دی عادت دی چې څوک د خپل هدایت اراده کوي کنه نو الله پاک داسې خلکو لپاره بیا د هدایت اراده کوي او د رحمت او چې څوک په خپل اختیار سره د گمراهو اراده کوي نو الله پاک بس په گمراهو کې کامیاب کینو والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير او دا ظالمان چې دی الله فرمایي نه به وي د دوی لپاره نشته دی د دوی لپاره من ولي څوک دوست څوک سپارښت کوونکی بیا ولنی ولا نصير او نه څوک مددگار چې دوی نه عذابونه بیا دفع کړي ام اتخذوا من دونه اولیاء الله فرمایي بلکې نیولې دي دوی دیک مشرکان او دیک کافرانو دا الله نه علاوه اولیاء کار سازان ځان له معبودان او ځان له محبوبان لټولې دي نو الله فرمایي که چېرته دوی اراده کوي د محبوب حقيقي او د معبود حقيقي چېرې موږ الله پاک خپل کارساز وګرځولې او موږ چې موږ چې کوم دی یعنی امدادونه وکړي اپا موږ باندې رحم وکړي نو که دوی اراده کوي د یو معبود حقيقي نو فالله هو الولي پس الله پاک دی هغه ولی دی هغه دوست دی او هغه چې کوم دی امدادي دی په حق سره امدادي او په حق سره د دوستۍ لایق الله پاک دی وهو يحيي الموتى هغه الله پاک جمدي کوي مړي نو داسې معبود پکار دی چې مړي جمدي کوي شي او روح پکې اچوي شي نو دا بوتان دا کارونه نشي کولای او دا رنګ د الله پاک نه علاوه دا ټول غیر الله مړي څوک جمدي کوي نشي دا به الله پاک جمدي کوي نو هغه چې کوم خپل معبود حقيقي او خپل محبوب حقيقي جوړول پکار دي وهو على كل شيء قدير الله پاک په ټول شیونو قدرت لرونکی دی وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه الى الله دا دویمه رکوع د سورۃ شورى دعوت الى القرآن الكريم چې د نبی رسول الله دا وحی ده د مخکینه انبیاو په شانته بس ده څنګه چې هغه د وحی کړی کېده نو بعد خلک په خواني پیغمبران مني هغه نبی علی السلام نه مني الله فرمایي وما اختلفتم فيه من شيء او هغه چې اختلافات کوي تاسو اے مسلمانانو په هغه کې هغه هر شی دی چې تاسو اختلافات دي پکې د کافرانو سره د توحید په مسله کې دوباره جمدون کې وغیرہ وغیرہ نو له بتنګوي نه جهاد حکم لاندې راغلی نو بس هغه بیانوي وته انور فیصله به الله کوي فحكمه الى الله پر حکم او فیصله د هغه دغه اختلافي خبرو هغه سپارل شوی دی الله ته الله ته کوم به هغه فیصله سپاري فیصله باغ کوي ذالکم الله ربي عليه توکلت او اے نبی کریم صلی الله علیه وسلم دوی ته وایا چې دغه حاکم چې تاسو هم الله دې چې ما رب دې او په هغه باندې ما توکل او باور وکړي و الیه انیب او خاص هغه الله طرف ته رجوع کوما فاطر السماوات والارض هغه پیدا کوونکی د اسمانونو او د زمکو دی هغه خالق دی مالک دی جعل لكم من انفسكم ازواجا هغه پیدا کړی دي تاسو لپاره د نفسونو تاسو نه یعنی تاسو په انسانانو کې هغه پیدا کړی ازواجن بیبیانه تاسو لپاره بیبیانه پیدا کړی دي تاسو سکون او د نسل چلول لپاره ومن الانعام ازواجا او هغه پیدا کړی دي چار پایانو نه د دې زناورونو نه کوم کورنی کوم زناور دي نو په دې کې ما الله پیدا کړی ازواجا هغه ان هغه جوړه دا غیر لپاره هغه مؤنث پیدا کړی دا غیر جنس نه لکه دا وایي لپاره غوا دارنګ ده څنډه لپاره میخه نو پاره کې ازواج دي پاره کې جوړې دي او خزې دي آیا ازواج الله پیدا کړی دي د دې زناورنم ازواج ان قسمونه سم مذکر دي سم مؤنث دي یذراؤکم فی
پیدا کوي الله پاک تاسو او ډیروي الله پاک تاسو فيه په دې تدبیر سره الله پیدا کوي تاسو فيه په دې نمور په خېټه کې په دغه رحم کې او دارنګ الله پاک ډیروي تاسو فيه په دې طریقې سره چې نکاحونه کوي مذکر او مؤنث دي لیس کمثله شیء نشته یو شی د الله په شان دی دا الله په شان بل ذات نشته دا الله په شان څوک صفاتونه نه لري دا الله په شان څوک قانون جوړولای نشي دا په شان حاکم حقيقي نشته وهو السميع البصير الله پاک اوریدونکو دی او لیدونکو دی یل ټول صفات کامله هغه لپاره ثابت دي بل چا لپاره نشته له مقاليد السماوات والارض ده هغه الله لپاره خزانه د اسمانونو او د زمکو دي آیا مقالید معنا چا بیانې یبسط الرزق لمن یشاء ويقدر نو رزق والله په ټول لور کوي لیکن چا بیا ډیر او چا لګو دې کوم حکمتونه دي پراخه کوي رزق الله پاک د هغه چا لپاره چې الله اراده وکي او تنګوي رزق د چا لپاره چې اراده وکي نو چې بچاره رزق پراخه کی دا په مالداري کې امتحان دی چې شکر وباسي کنه چې بچای تنگ کی داغه باغې کې امتحان دی چې صبر کوي کنه کوي انه بكل شيء عليم بشکا الله پاک په ټولو شیونو باندې علم والده نو هغه ته پته ده چې څومره چا دا ورکول پکار دي د رزق او د احسانات د چا سره څومره پکار دي شرع لكم من الدين ما وصى به نوح بیان کړی الله پاک تاسو لپاره د دین نه د هغه وصى به نوح چې تاکید حکم کړو الله پاک پاغه سره نوح عليه السلام ته نو دا د انبیاء علیهم السلام دا دین او دا اصول دا ټول یې ګورې یو دي او یو شریعت دی د زمانه مطابق احکامات بدلېدل لیکن الله پاک وی اصول یو دي او نوح علیه السلام باندې شروع وکړه حالانکه دا مخکې پیغمبران راغلي دي آدم علیه السلام وغیرہ او په هغه پیغمبرانو کې چې الله پاک ولا شریعت ورکړو احکامات ورکړو نو نوح علیہ السلام دی بل دا چې نوح علیہ السلام دا وړاندې پیغمبر دی چې د په قوم باندې عذاب راغلی دی نو دی وجه د نوح علیہ السلام او دته اولو العزم پیغمبران ویخه مشهور پیغمبران لوی حوصله والا نوح علیہ السلام ابراهیم علیہ السلام موسی علیہ السلام عیسی علیہ السلام او نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو بیان کړی الله تاسو لپاره د دین نه هغه چې تاکید حکم کړی الله پاک پاغه سره نوح علیہ السلام ته والذي اوحينا اليك او هاغه چې وحی کړی مونږ تا ته مونږ راغی وحی کړی دا نو تا ته مونږ د دین هغه اصول درکړي دي وما وصينا به ابراهيم وموسى وعيسى او هغه چې تاکید حکم کړی مونږ په هغه سره ابراهيم او موسی او عيسى عليهم السلام ته نو ټول دا حکم شیو ان اقیموا الدین دا چې قائم کوي دین لرا اندا اصول خپل کوي ادا دین ودروي دین چې کوم دی ان په خپل عمل کوي اصول با خپل وي او خپل امتونو ته بنداوي ولا تتفرقوا فيه ادا چې اختلافات مګوي فيه په دغه دین کې ان پیغمبران ته حکم شوی چې خپل امتونو ته وایي چې اختلافات په دې کې مګوي اصول ګوري یو دي او الله تعالی فرمایي چې توحید دا خبره شته دا خو د اصول نه ده لیکن په مشرکانو باندې ډېر درنه ده هغه باندې ډېر بدلږي چې دا ټول کارونه به سره یو الله کوي کبر علی المشرکین ما تدعوهم الیه درنه ده په مشرکانو باندې او بوج دې په مشرکانو باندې هغه د توحید خبره چې ترابلې دوی هغه طرف ته الله یجتبی الیه من یشاء ويهدی الیه من ينیب الله پاک دې راکاږي خپل دین طرف ته خپل ځان طرف ته هغه چاله چې الله اراده وکي نو خپل دین ته راکاږي لکه چې دغه انسان خپل هدایت اراده کوي نو الله پاک هم بیا دغه هدایت اراده وکي ويهدي الیه من ينیب او هدایت کوي الله پاک خپل ځان طرف ته خپل دین طرف ته هغه چاته چې څوک رجوع کوي من ينیب چې څوک الله ته رجوع کوي الله پاک هغه ته هدایت کوي او په دې کې حضرت تانوی رحمت الله علیه فرمایي چې د تصوف هغه دوا خبر ته پکې اشاره ده یو د جذب او بل د سلوک الله یجتبی په دې کې هغه جذب شو چې بعد خلک دای چې دومره مهنت نه کړي او بس الله پاک بس غوړه کی او الله ته هدایت وکي
خپل دین ته خپل ځان ته راکاږي دې ته جذب وي او بل هغه خلک چې هغوی الله پاک هغوی ته هغه لاره وښيي هغوی محنت کوي په محنت باندې ورسیږي نو ویهدي الیه من ینیب په هغې کې هغې ته اشاره ده او الله تعالی فرمایي چې مکې دا خلک یا دا یهود او نصارا چې اختلاف کوي که نه نو دا ناخبره نه دي ښه پوه دي چې دا آخري پیغمبر دی او د اصولو نه ښه خبر دي چې دا د دین هغه اصول دي لیکن د حسد د وجه نه بغض او کینه ده د نبی علیہ السلام باندې مشري سود نه ده او دوی وجره بني اسرائیل نه مشري لاړه بني اسماعیل ته یا دارنګ مشرکین وی چې دا خو یو غریب سړی دی په موږ به مشري کوي نو دا د حسد د وجه نه وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم الله فرمایي چې اختلاف نه کړی دی خلکو که يهود دي که نصارا دي که مشرکین دي مگر پس تا هغه نه چې راغلی دوی ته علم تراغلی دی او چې دا نبی علیہ السلام الله را لېږلی دی اخري پیغمبر دی او په حق روان دی صادق دی خو دوی دا اختلاف ولې وکړو بغیم بینهم د وجې د هغې حسد نه د هغې سرکشۍ نه چې د دوی په منځ کې دا هغه حسد دی پکې او الله تعالی فرمایي که یو فیصله ما نه وی کړی چې اصل عذاب به او بدلی به د په آخرت کې ورکوم که دا فیصله نه وی شوې نو بیا په دنیا کې دا فیصلې اوس شوې وي ولولا کلمة سبقت من ربک که چېرته نه وي یو خبره یو اډر داسې یو حکم چې هغه نافذ شوی دی ستا د پروردګار د طرف نه نو که یو خبره نه وي چې الله پاک دا فیصله کړې ده چې بس عذاب به اصل کې هلته کې ورکوم که دا چې دا نه وي الی اجل مسمى ته یو نیټې مقرره نو که الله پاک قیامت ته دا خبره رسو کړې نه وي که نه آخرت ته لقضی بینهم خامخا فیصله به کړی شوی وي د دوی په منځ کې فی الحال به الله پاک دوی له عذاب ورکړی وي وان الذین اورثوا الکتاب من بعدهم او بېشکه هغه خلک چې هغوی له کتابونه ورکړي شوي دي من بعدهم د هغې مخکیني امتونو نه پس نو د هغې مخکینو امتونو نه پس د عادیانو سمودیان نه پس چې کومو خلکو له الله پاک کتابونه ورکړي وو لکه یهودو ته کتابونه راغلي وو نصاراو ته او دارنګې دې مشرکینو ته الله قرآن راولېږه نو الله فرمایي دا خلک چې دي لفي شک منه مريب خامخا په شکونو کې دي او په شبهاتو کې دي د دغه کتاب نه داسې شک مريب چې په شک کې اچونکی دی دغه شک سم په شکونو کې اچي یعنی سم په گمراهو کې پراته دي دا مطلب ورنه چې دوی کې نه شکونه شک نه و خو بس ځان نه داسې جوړ کړو گمراهو کې مبتلا و ته و چې دوی کې نه په شک کې دي سم حیرانه سرګردانه و نو الله پاک فرمایي فلذلک فدعو الله فرمایي پس دغه توحید طرف ته فلذلک فدعو دغه توحید طرف ته خلق را بلا د الله نظام ته خلق را بلا یا فلذلک دغه وجنه چې خلق په تفرق کې دي په اختلافاتو کې دي الله ورا بلل کوا خلق اتفاق سره وبلا واستقم کما امرت او سیده شه لکه څنګه چې تا ته حکم کړی شوی دی نو چې څنګه تا ته حکم کړی شوی دی په هغې په خپل هم ښه مستقیم او سیده چې کوم دی په هغې اصولو باندې چلیږه او په هغې دین باندې په خپل هم پې سیده چلیږه او نور خلکو ته هم د سیده والي تعلیم ورکوه ولا تتبع اهواءهم تابعداري مه کوه د خواهشاتو د دوی د دې ګمراهانو د خواهشاتو ځکه دوی به کله کله نبي علیه السلام ته وایي چې ته خپل کار پرېږده او زموږ ملګرتیا وکړه نو نبی علیہ السلام خو د دوی خبره نه منله خو الله پاک ګوره مونږ ته اوري چې د دوی د خواهشاتو پسې ګورئ مه ځئ وقل آمنت بما انزل الله من کتاب او د خپل دین خلاصو ته بیان کا او ورته ووایه چې ما ایمان راوړی دی په هغې چې الله نازل کړي دي ټول کتابونه هر کتاب چې الله بس نازل کړی دی په هره زمانه کې او د آسماني کتاب دی که وړوکی دی که غټ مونږ هغې په ټولو باندې ایمان دی او عمل به اوس په قرآن باندې مونږ کوو لکه دا آخري کتاب دی او هغه مخکینی کتابونه سره ټول منسوخ شوي دي خو مونږ ایمان نور په ټولو باندې دی چې الله کوم نازل کړي دي مونږ تنګ نظري نه یو د یهودو او د نصاراو په شان دي وامرت لأعدل بینکم او ما ته حکم کړی شوی دی چې زه انصاف وکړم ستاسو په منځ کې د انصاف فیصلې کوم الله ربنا وربکم الله زمونږ رب دی او ستاسو رب دی ور رب زمونږ یو دی او کتاب موږ د پاره یو را لګلې دي نو ولې اختلافات کوو
او که تاسو په خپل عمل باندې نازېږئ لنا اعمالنا ولکم اعمالکم زمونږ لپاره زمونږ اعمال دي او ستاسو لپاره ستاسو اعمال دي زمونږ نه بس ستاسو د عمل تپوس نه کېږي ستاسو نه به زمونږ د عمل لا حجة بیننا و بینکم نشته دی بحثونه زمونږ او ستاسو په منځ کې یعنی حق خبره اوس واضحه شوه نو چې حق خبره واضحه ده نو نور بحثونه نه کوو نو دا حکم ګوره په هغې ټایم کې چې کله جهاد حکم لا نه راغلی بس یعنی جهاد حکم لا نه بس حق ته واضح کوي بحثونه سر نور پرېږدئ اوقات مه ضایع کوئ او دا ورته ووایي چې الله یجمع بیننا الله پاک به جمعوالی کوي زمونږ په منځ کې بس الله به هلته کې فیصلې کوي وإلیه المصیر او خاص هغه الله طرف ته ورتلل دي او الله تعالی فرمایي دا کوم خلک د الله په دین کې بحثونه کوي که نه حالانکې د دغې الله پاک دپاره د دغې الله پاکو ډېرو خلکو چې کوم دغه قانون ومنه او خلق په دین کې داخلي کې ډلې او دارنګې نبی علیہ السلام هم په مشرکین باندې خیرې کړې وي په بدر کې نو الله پاک هغه دعاګانې هم قبولې کړې نو الله پاک فرمایي چې څوک د دې نه پس چې دا ارث یې ولیدله چې خلک د الله په دین کې داخليږي او د نبی اسلام هغه خیرې هم الله پاک قبولې کړې او د هغې باوجود هم چې کوم څوک بحثونه کوي نو دوی بې دلیله دي په حقیقت کې سر دلیل نشتا والذین یحاجون فی الله من بعد ما استجیب له او هغه خلک هغوی بحثونه کوي حجتونه کوي د الله په دین کې پس د هغې نه چې قبولوالی کړی شوی دی له د هغې الله دپاره یعنې د هغې الله هغه دین خلکو قبول کړ ډېرو خلکو او د هغې باوجود بیا هم پکې څوک بحثونه کوي یا من بعد ما استجیب له پس د هغې نه چې اجابت کړی شوی دی د نبي علیه السلام یعنې هغه خیرې قبولې کړې شوې په بدر کې او د هغې نه پس اوس هم څوک بحثونه کوي او ضد کوي حجتهم داحدة عند ربهم د هغوی حجتونه د هغوی هغه دلایل چې دي د هغوی هغه بحثونه الله پاک هغوی هغه باطل دي په نزد پروردګار د دوی باندې د الله په نزد باندې یعنې هغه حجتونه د دوی سره نشته د دوی سره دلیل نشته په حقیقت کې بې دلیله روان دي وعليهم غضب ولهم عذاب شديد او په دوی باندې غضب دی د الله او د دوی لپاره به عذابونه وي سخت شدید الله الذي انزل الكتاب بالحق والميزان الله هغه ذات ته چې هغه نازل کړی دی ټول کتابونه په حق سره الله ټول کتابونه په حق سره واړه دي کلو دی هغه نازل کړي والميزان او الله نازل کړی دی تله نو یا دا ظاهري تله مراد ده دا مونږ چې په تول کوو الله دا تله نازله کړې ده یعنی د دې حکم یې کړی چې په تول کوئ صحیح بلکې بعض علما خو چې د نوح علیه السلام په زمانه کې اډو تلم د اسمان نه نازله شوی وه چې په دې باندې انصاف کوئ او تول پې کوئ او څوک وایي د میزان نه مراد بس عدل دی الله پاک چې کوم دی تله نازله کړې ده یعنی د عدل حکم یې کړی دی چې په هر کار کې عدل کوي لکه څنګه چې په تله باندې انصاف کیږي او بعض علماء د میزان معنا نبی علیہ السلام ګرځولې وي چې څنګه په تله سره انصاف کیږي نو دارنګه الله پاک نبی علیہ السلام راولېګو چې په دې سره حق او باطل معلومیږي او د میزان مختلف مطلبونه علماء ذکر کړي دا دین حقا دا اسلام چې دی دا یو تله ده عقل سلیم هم چې کوم دی صحیح عقل چې الله پاک ورکړی دی انسان ته دا یو تله ده په دې سره حق او باطل انسان معلوموي شي لکه څنګه چې په تله باندې سپک او درون معلومیږي نو الله داسې ذات دی وما يدريك لعل الساعة قريب دوی به د نبي اسلام نه تپوسونه کول قیامت به کله نو الله فرمایي تا ته څه پته ده وما يدريك څه شي ته عالم کړی نه تا ته څه پته ده چې قیامت به کله راځي کله به راځي معین ټیم تا ته معلوم نه دی لعل الساعة قریب الله وی شاید چې قیامت او د قیامت راتلل هغه نږدې وي نو الله پاک وی نږدې دی خو معین ټیم تا ته معلوم نه دی او دغه قیامت پور به خنداګانې کولې دي کافرانو دا به کله راځي کله به راځي نو الله تعالی فرمایي تیارې ولا پکار دی خنداګان د صورت دی چې کوم پوهه خلق دی الله پاک یو سر د قیامت یاره د هغې لپاره تیارې کوي
یستعجل بها الذین لا یؤمنون بها پتا دې سره غواړي دا قیامت هغه خلک چې څوک ایمان په دې نه راوړي چې څوک په ایمان نه راوړي یقین نشته نو هغه پتا دې سره غواړي چې دا به کلی او رای ولا کنه دا به خنداګانې کولې والذین آمنوا مشفقون منها الله فرمای هغه خلک چې ایمان راوړي چې کوم مؤمنان دي نو هغه یریږي د قیامت نه عقل په لحاظ سره عقل سلیم نه کار اخلي او دا غي فکر کوي ويعلمون انها الحق او علم لري او پويږي چې بشکره دا قیامت دې حق دې ادا راتلونکي دې او دا حساب کتاب بکیږي او دا عالم به پنا کیږي الا ان الذين يمارون في الساعه خبردار بشکره هغه خلک چې څوک جګړه کوي د قیامت په باره کې اختلافات کوي دا غي نه انکار کوي لفی ضلال بعید خامخا په گمراهی لري کی دي الله پاک دا د حق نه ډیر لري دي الله لطیف بعباده يرزق من يشاء الله پاک چې دی لطیف بعباده هغه مهربان دی په خپل بندگانو احسان کوونکی دی د خپل بندگانو سره او مهربان دی نرمی کوونکی دی په حساب کتاب کې نرمی کوي د خپل بندگانو سره يرزق من يشاء رزق ورکی الله پاک هغه چاته چې الله اراده وکي الله په خپل بندگانو باندې مهربان دی او رزق نو ټولو ته ورکی خو چاله لګ او چاله ډیر دا کې حکمتونه دي نور کافر لم الله پاک رزق ورکی وهو القوي العزيز واغ الله پاک قوي دی زور ور دی قوت والا دی العزيز او غالب دی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب وړاندې دا مضمون تیر شو چې الله تعالی فرمایي چې بعض خلک د دین دشمنان دي د الله پاک نافرمانه دي ناغوی قیامت پتا دې سره غواړي او چې کوم خلک مؤمنان دي هغه د قیامت نه یریږي او دا یقین کوي چې دا قیامت یقینا راتلونکی دی او چې کوم خلک په جګړه کې شکونه پکې کوي مخالفت کوي نو په گمراهۍ کې دي نو بیا دا سوال پیدا کیږي چې کوم خلک نافرمانه دي نو بیا په کار ده چې دا غوي رزق یعنی هغه تنگ وي الله پاک هغه له رزق نه ورکولې چې څوک نافرمانی کوي نو الله تعالی او فرمایي چې الله لطیف بعباده يرزق من يشاء الله پاک په خپل بندگانو باندې مهربان دی هغه مسلمانان دي که کافران دي خود نافرمانو د وجنه الله پاک رزق نه بندي دا الله پاک انعام یو قانون دی عادت مبارک دی او د رزق ډیرواله دا د دې خبرې یعنی دلیل نه دی چې الله پاک یې د دوی ناراضي دي او د رزق څنګهواله دا د دې خبرې علامه نه ده او دلیل نه دی چې الله پاک دغه کسانو نه ناراضه دي دا خدای الله امتحان دی نو په دې آیاتونو کې الله تعالی فرمایي چې کوم خلک د آخرت لپاره یعنی عمل کوي صحیح عقیده لري نیک اعمال کوي مقصد یې کوم آخرت دی الله پاک رضای وي نو الله پاک وي دا غو سره زما دا یقیني وعده ده چې دا غو هغه ثوابونه او دا غو هغه بدله به غو ته ورکوما او الله پاک ډېر غیرتی بادشاہ دی په دنیا کې هم داسې خلکو لا الله پاک ټولې ژوندۍ ورکوي چې څوک چا عقیده صحیح وي اعمال صحیح وي نو اصل وعده د ثوابونو په آخرت کې ده او په دنیا کې هم الله پاک هغه ویلا ټولې ژوندۍ ورکوي او په آخرت کې خو الله پاک ول ورکوي او د چا مقصد چې بس خالص دنیا ده چې څوک خالص دنیا لپاره کوشش کوي او بس مقصد دنیای الله رضا نه نو الله پاک فرمایي چې داسې خلکو لم
زه ورکوم د دنیا څخه برخه ولا ورکم خو د هغوی سره لکه وعده نشته د دنیا چې کوم دی د برخې لکه سورت بني اسرائیل کې 15مه سپاره کې راغلي دي چې څوک دنیا اراده کوي نو الله پاک یې زه ورکوم ولمن نريد چا د پر چې اراده وکما یعنی وعده سره هم نشته دار چا سره خو چې څوک د دنیا لپاره عمل کوي خالص مقصد دنیاي نو الله پاک ولا یعنی کله کله په دنیا کې هغه بدلی ورکی او د مقصد خو آخرت نه دی دی خو د دنیا طلبګار دی نو الله پاک په آخرت کې به بیا صبرخه نه وي د کافر خو په آخرت کې د ثوابونو او د خوشحالو برخه ډوشته دی نه د کافرانو او چې کوم ګناهګاران مسلمانان دي نو د هغوی خو به یعنی برخه وي د ایمان د وجه نه خو داسې کامله برخه به یې نه وي څنګه چې د کامل مسلمان ته کوم نعمتونه میلاویږي نو الله تعالی فرمایي من کان یرید حرث الاخرة نزد له فی حرثه هغه سوچ غیر اراده کوي حرث الاخرة هغه فصل د آخرت لپاره د آخرت هغه فصل د غیره یعنی کامیابی غواړي یعنی نیک عمل کوي د آخرت لپاره مطلب دا دی او د الله د رضا لپاره نزد له فی حرفه بس زیاتو او سیوا کو بلاغه لپاره فی حرفه داغه پاغه یعنی فصل کې داغه پاغه میوو کې داغه پاغه برکتونو کې هغه بدلو کې به الله پاک وي زول سیوا کوما مثال په تور چې چا یونی کې وکړه نو الله پاک کولا د لفظ نیکو ثواب ورکړي او دارنګ یو په وسوا یو په او یا یو په وسوا بغیر او به حسابه الله اخلاص ته ګوري نو په آخرت کې خو الله پاک ورکی دغه سره وعدي دي او په دنیا کې ول الله پاک دا غیره بدلی ورکی نو الله پاک عام عادت مبارک داري ومن كان يريد حرث الدنيا نؤتيه منها او هغه سوچ غیر اراده کوي هغه فصل د آخرت لپاره یې ومن كان يريد حرث الدنيا هغه سوچ غیر اراده کوي حرث الدنيا هغه فصل د دنیا لپاره دی یعنی عمل کوي مقصد خالص دنیاي او دنیا ګټلي الله رضا نه نو دنیا ټول الله پاک ورکی واغم کله چې چاله الله پاک اراده وکي دا سره وعده ورنشتا سلک شی ولا چې کوم نه کله ورکی په آخرت کې بیا برخه نه نو ته منها مونږ ورکو هغه ته د دې دنیا نه ان صدق شم د شی ته میلاو شي هغه چې الله اراده وشي د الله خو خشي وما له فی الاخره من نصیب او نبوی د لپاره په آخرت کې صبرخه نو یا خو مسلمان نه دی کافر دی نو د کافر خو بیا لګي د ثوابونو او د خوشحالو برخه نشته کنه اګه ګونګار مسلمان نو کامله برخه الته کې نشته اوچته درجه ول نشته او الله تعالی فرمایي چې دا کوم خلک شرک کوي کفر کوي نو د دوی د خدایانو را دوی کوم شریکان کړی دي او کوم معبودانو ته دوی وي او دا کوم مشران ځان له ټولې دي نو الله پاک وي د دوی هغه خدایانو د دوی لپاره څه دین او څه نظام را لګلې دي هغه طریقې چې الله دغه حکم نه لګړي یعنی د دوی دا خدایان او د دوی د مشران الله پاک دا حاکمان دي د دوی نظام به دوی قبلې یندا لایق نه دي دا الله د نظام نه علاوه د بل ځای نظام نشته او الله تعالی فرمایي چې کوم خلک نافرمانی کوي نو الله پاک په دنیا کې ولا سزا ورکوي شو او بعد الله پاک دا وعده کړی چې مکمل بدلی به الته کې ورکوم او د دې ظالمانو لپاره به الته کې دردناک عذابونه وي او الله تعالی فرمایي چې بیا دا ظالمان او دا مشرکان چې دي بیا به دوی اینه چې دوی به خپل عملونو د وجه نه داغه سزا نه یریږي خدا عذاب باندې کوم نه بچکی کی بناغه عذاب په دوی واقع شي او چې دا ایمان راوړل دي صحیح عقیده دا نیک اعمال کې د قران او د حدیث مطابق ندی په خپل باغچو د جنتونو کې وي او چې کوم نعمتونه بس اړای وته کېږي نو دا به ته میلاويږي او الله پاک دا ډېر لوی فضل لخوا چې چاته جنت میلاو شي الله دې موږ ته نصیب کړي ام لهم شرکاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله
آیا دې د دوی لپاره شریکان او د دوی هغه معبودان او د دوی هغه مشران الله پاک داسې نشته دی شرعوا لهم چې هغوی مقرر کړي دي د دوی لپاره من الدین د دین نه او د دین د قوانینو نه د دین د نظام نه ما هغه لم یأذن به الله چې الله پاک د هغې اجازت نه دی کړی الله پاک وي یعنی آیا دوی له چې کوم د الله نظام قبلول پکارو او که نه د دوی هغې مشرانو او د دوی چې کوم دی هغې خدایانو د دوی دپاره څه نظام را لېږلی دی یعنی د هغوی څه خدایانو څه نظام شته د هغوی هغه خدایي حق نه ده هغه بوتان موتان او غلط لیدران د هغوی هغه مشري چې کوم دی په ناحقه ده نو هغوی یو نظام د دوی دپاره نشي مقرر کولی انا سره شته دی نظام خو د الله سره دی ولولا کلمة الفصل لقضي بینهم که چاته نه وي هغه کلمه هغه حکم د فیصلې الله وي هغه وعده نه وي که نه چې اصل فیصله به الله په آخرت کې کوي نو که دا نه وي لقضي بینهم خامخا فیصله به کړی شوې وي د دوی په منځ کې بیا به دنیا کې بس فیصله اوس شوې وه چې کوم خلک په حق دي او کوم په ناحقه دي خدا خو الله پاک مهلت ورکړی دی وان الظالمین لهم عذاب الیم او بشکه ظالمان چې دي د دوی پر عذاب درناک وي ترى الظالمین مشفقین مما کسبوا تبعین دا ظالمان او دا مشرکان کافران مشفقین مما کسبوا چې دوی به یریږي د هغه نه چې دوی کوم عملونه کړي دي نو د هغې د سزا نه بیا په خطره کې وي وهو واقع بهم او دغه سزاګانې عذابونه به واقع کېږي په دوی باندې بچ کېدی نشي والذین آمنوا وعملوا الصالحات فی روضات الجنات او هغه کسان چې ایمان راوړی وي او نیک عملونه یې کړي وي د قرآن او د حدیث مطابق عقیده یې صحیح وي نیک عمل کوي نو دغه خلق به فی روضات الجنات په باغیچو د جنتونو کې وي لهم ما یشاءون عند ربهم د دوی لپاره به وي هغه نعمتونه چې دوی غواړي او د دوی خوښ شي د دوی اراده وکړي د دوی د پروردګار په نیز باندې الله به هغه د دوی هغه تمناګانې بیا پوره کوي د دغه جنتیانو ذلک هو الفضل الکبیر الله پاک وي دا هغه فضل دی لویه چې څوک جنت ته لاړ که نه بدل الله لوی فضل دی ښه په جنت کې بیا د الله رضا هم ده او د الله دیدار هم دی او نعمتونه هم دي او الله تعالی فرمایي دا فضل او دا مهرباني د الله پاک چې دا هغه ده چې الله پاک یې د اوس نه زیری ورکوي مؤمنانو ته د اوس نه زیری دی چې ستاسو لرې مبارک شي خو چې چا خو د دې پابندي خو وکړه که نه دا د دې نعمت قدر یې وکړو او نبي علیه السلام الله پاک نبی علیه السلام ته فرمایي چې دې خلکو ته ووایه چې تاسو نه زه په دې خپل تبلیغ او په دې دین رسولو او په دې قرآن کریم بیانولو تاسو نه څه پیسې نه غواړم اجرت ته نه غواړم چې ما له پیسې راکړئ اجرت ته البته یو خبره ده د خپلولۍ خیال وساتئ لکه چې دې کافرانو به د نبي څخه خپلوان به وو ډېرې مقابلې به یې کولې نور خلک به یې منع کول او ډېر تکلیفونه به یې ورکول نو کم از کم خو چې کوم دی خو د دې خو خیال وساتئ که نه د خپلوانو خو آخر څه حق وي که نه که د ما باندې ایمان نه راوړئ کتاب نه منئ قرآن نه منئ نو کم از کم نورو خلکو ته خو مې پرېږدئ چې خلکو ته خو دا دین بیان کړم الله را لېږلی یم او تکلیف خو مه را رسوئ نو د دغې خیال خو وساتئ که نه او چا چې نیکي وکړه نو الله تعالی فرمایي چې په دغې نیکۍ کې به له مونږ نورې یعنې برکتونه کېدو ځکه الله پاک ډېر قدردان دی ها بخونکی هم دی قدردان دی د نیکو اعمالو ذلک الذي یبشر الله دا فضل او دا مهرباني هغه ده چې زیری ورکوي الله پاک په دې سره عباده خپلو بندګانو ته الذین آمنوا وعملوا الصالحات هغه بندګان چې ایمان راوړی وي نیک عملونه یې کړي نو الله وایي د دې فضل او د دې جنت زیری زه دغې خلکو ته ورکوم چې ستاسو دې مبارک شي اے مؤمنانو دغه دنیا خو پاتې کېدونکې ده پانی زندگی ده اصل زندگی خو هغه ده که نه قل لا اسألكم عليه اجرا وای پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه غواړم تاسو نه علیه په دې
دین بیانولو باندې په دې قرآن بیانولو اجرن سه اجرت او سه مزدوری خو نه غواړم نه چې په هغې تنګېږئ البته یو شی نه غواړم الا المودة فی القربى مگر هغه محبت او تعلق د خپل ولی د وجې نه چې کوم د خپل ولی د خپلوانو چې په یو آخر په یو بل باندې کوم حقي یعنې ډېر خپلوان خو چې کوم دی یو بل سره په ناحقه باندې ودرېږي یو خپل یو کار وکړي نو په ناحقه سره چې کوم دی ودرېږي نو تاسو خو زه دا نه وایم چې ما سره په ناحقه ودرېږئ خو ما سره په دې حق دین کې ودرېږئ که په حق دین کې سره ودرېږئ نه اول خو ایمان راوړئ دې که ما سره ملګري شئ لیکن که ایمان نه راوړئ ملګري کېږئ نه که نه نو کم از کم مقابلې خو به مه کوئ چې خلکو د خدای دا دین بیان کړم نو دغه دنه غواړم چې خیال وساتئ د خپل ولی ومن یقترف حسنة نزد له فیها حسنا او الله فرمای ومن یقترف هغه څوک چې عملو کې حسنة نیکی چې څوک بس نیکی وکړي یو نیک عمل وکړي نزد له فیها حسنا مونږ زیاتو د ده لپاره په هغې کې حسنا ښکلی والی الله یې مونږ په هغې کې نور ښکلی والی ولکېدو یعنی یو په 100 یو په 80 او یو په 200 او بې حسابه اجر الله یې ورکو که څومره چا کې اخلاص ډېري که نه لکه اوس 1 روپۍ چا د دین دپاره خرج کړه نو بس که اخلاص یې لږ دی بس یو کوم دی په 10 باندې که لږ سیوا دی بیا په یو په 80 که د هغې نه سیوا دی یو په 200 دغه رنګې بې حسابه ان الله غفور شکور بشکر الله پاک بخونکی دی شکور نو الله پاک قدردان دی د نیکو عملونو قدر کوي د هغې بدلې ورکوي او دوی به کله ظالمانو دا خبره کوله نبي علیه السلام به یادو وی دا قرآن کریم د ځانه جوړ کړی دی نو الله پاک فرمایي چې دا نشي کېدی چې یو کس ته چې کوم دی په خدای باندې دروغ وي په خدای باندې او خدای پاک بیا هغه بیا له معجزې هم ورکوي او د هغه امداد به هم کوي چا چې د پیغمبرۍ دعوې چېرته کړي دي ښه الله پاک ذلیله کړي دي د دې وجه نه هندوستان کې چې کوم تېر شوی دی که نه غلام احمد قادیانی نو هغه هم د پیغمبرۍ دعوې کولې که نه وی زه پیغمبر یم قادیانان نو بیا هغه په ټټۍ کې مردار شه خدای پاک ذلیله کړو خدای پاک وشرموو ځکه خو علامه اقبال هم وایي که نه کہ مرزا اگر ہوتا تھا خدا کا نبی ٹٹی میں گر کر نہ مرتا تھا کبھی کہ مرزا چې کوم دی د خدای نبی وی که نه نو په ټټۍ کې به مردارېده نه نو الله پاک فرمایي چې دوی دا خبره کوي چې دا پیغمبر نه دی او د ځان نه جوړوي نو الله پاک وایي که زه وغواړم که نه نو ستا دا زړه به چې کوم دی زه بند کړم نبي علیه السلام ته وایي نو ما باندې الله پاک وایي یعنی دروغ ته نشي ویلی مهر باندې ولګو مهر او په مطلب به بیا نه پوهېږي او دا رنګې چې کوم دی هغه شته به دنه هېر شي حالانکې الله تعالی خو د نبي علیه السلام امداد کوي معجزې وله ورکړې امدادونه یې کول حق چې کوم دی هغه یې هغې فتحه ورکړه ټوله دنیا کې اسلام خور شه نو الله پاک فرمایي چې په ما باندې څوک دروغ نشي ویلی ښه که په الله پاک څوک دروغ وي ځان ته پیغمبر وي که نه نو دا د الله عادت مبارک دی چې الله پاک یې ذلیله کوي ښه په دنیا کې یې ذلیله کوي او هغه له معجزې نه ورکوي دا یو کس ابوبکر صدیق صاحب زمانه کې تېر شوی دی د نبي علیه السلام په زمانه کې و خو بیا جنګ سره د ابوبکر صدیق صاحب په زمانه کې شوی مسیلمه کذاب نو هغه چې کوم دی د نبي علیه السلام په زمانه کې دعوت د پیغمبر یې وکړه او نبی علیہ السلام ته خط راولېږو چې داسې کار به وکړو چې ته به د دغې علاقې پیغمبر یې او ته به د دې علاقې یم او تاله به خیر مونږ څه دغه درکو خو لکه دې علاقې کې دغه مه کوه نبی علیہ السلام پسې فوج ولېږو خو چې دا فوج څه نو بس په دغې دوران کې بیا نبی علیہ السلام وفات شو بیا صحابه کرام وایي چې یاره دا فوج اوس لاړ شي که لاړ نه شي ابوبکر صدیق صاحب وایي چې کوم فوج نبی علیہ السلام په خپله زندګۍ کې لېږلی دی او هغه به خامخا دي او بس ویې لېږل او خدای پاک بس هغه ذلیله کړو نو دا مسیلمه کذاب جو که نه چا به ورته وایي چې لکه ته وایې چې زه پیغمبر یم نو څه وایې نښه خو ښکاره که یوه نښه
نو یې څه نښه ښکاره کړمه نو یاره دا کس چې کوم دی یوه سترګه باندې دغه کمزوری دی او سترګه یې معذوره ده نو دعا وکړه چې خدای پاک یې جوړ کړي نو چې دعا یې شروع کړه چې خدای پاک ورته هغه روغه سترګه یې ولړانده کړه خدای پاک ذلیله کړه که نه وشرمو نو الله پاک فرمایي که پرس که نبي علیه السلام دروغ ویلی که نه نو الله پاک په دې زړه باندې به د مهر لګولی وی بیا به ده دا خبرې هم نشي کولی او د خلکو ته به یې دا احکامات هم رسوی نه شو او دا قرآن به دنه بیا دا به دنه بیا ير شوی خو الله تعالی فرمایي چې دوی دروغجن دي ها دوی دا خبره غلطه ده نبي اسلام د الله پاک په حق پیغمبر دی او الله پاک له معجزې ورکړي دي نښې ورکړي دي د دې وجه نه الله پاک وحی نازلوي خو دوی خوشحالېږي که خفه کېږي الله پاک په باطل ختموي او حق په الله پاک ښکاره کوي په خپل حکم سره ام یقولون افترى علی الله کذبا آیا دوی دا خبره کوي چې جو کړه دی پیغمبر په الله باندې دروغ الله پاک دوی دا خبرې دي چې د په الله دروغ جوړ کړي دي او د الله پیغمبر نه دی او اسی وی چې په ما قرآن نازلېږي نو الله وی دوی دا خبرې کوي ان دا خبره ډېره غلطه ده فإن يشاء الله يختم على قلبك دا اوس الله پاک خپل قدرتونه ذکر کوي خپل شان ذکر کوي الله پاک وی که زه غواړم که نه نو په تا مهر لګوی شم نبي علیه السلام ته وی تا په دې زړه باندې تا نه به ير کم حالانکه نبی علیه السلام نو الله پاک معجزې ورکړي دي نو معلومه شوله چې هغه په حقه پیغمبر دی فإن يشاء الله يختم على قلبك پس که چېرته الله اراده وکړي یختم على قلبك نو مهر به ولګي الله پاک ستا په زړه باندې قرآن به دنه ير شي او دارنګې تا ته به چې کوم قرآن بیا نه نازلېږي دا الله وغواړي دا خو الله پیغمبر کړی ته نو معلومه شو چې د الله پیغمبر دی ښه دروغ نه وي د دې وجه نه الله پاک وحی نازلوي ويمحو الله الباطل او الله پاک میټاوي الباطل باطل باطل به الله میټاوي او کفر او شرک دا به مغلوبه کوي چې په خلکو فرق را نشي د کفر او د ایمان دغه په خوا به خلکو فرق هم نشه کولی چې کوم یو په حق دی کوم یو په ناحق دی چې قرآن راغی نو الله پاک باطل میټاو کو نو د باطل میټاوېدو خبره دا نه ګورې ښه کفر ختم شوی نه دی کفر خو نبي اسلام په زمانه کې هم کافران وو اوس هم شته صرف د عیسی علیه السلام په زمانه کې به سمودي پورې کافران بالکل ختم شي خو میټاوېدلو مطلب دا دی ښه چې کفر به مغلوب شي کله به مغلوب وي او کله به چې کوم نه مغلوب نه وي د کافرانو حکومتونه یې خو خلک به چې کوم نه فرق کوي شي چې دا کافر دی او دا مسلمانان دي دا کفر دی او دا اسلام دی خلک به فرق کوي شي نو داسې تیاره لکه تیاره بیا نه راځي پخوا به تیارې وي پته به نه لګېده چې دا حق دی او که دا باطل دی نو الله فرمایي زه به وحی نازلوم الله کفر میټاوي او پته به لګي چې دا کفر دی ويحق الحق بكلماته او الله بظاهري حق په خپل کلماتو په خپل هغه نخو سره او په خپل کلام سره الله با ان وحي بنازلي الله انه عليم بذات الصدور بشک الله تعالی عالم دی په هغه خبرو چې هغه په سینو کې دي سینو کې د خلکو په زړونو کې کومې عقیدې دي اعمال دي پکې ارادي دي پکې الله یې ما ټول معلوم دي ښا وهو الذي يقبل التوبة عن عباده او الله غزاد دغه قبلوي توبه د خپل بندگانو نه څوک توبه وباسي ګنه کفر نه د ګناهونو نه او د توبې چې کوم شروط دي ښا کفر دې حقي هغه ورکی نو الله بیا توبه قبلوي ويعفو عن السيئات او الله پاک معافي کوي د ګناهونو نه د کفر او د شرک نه علاوه کفر او شرک هغه چې توبه وکړه نو الله پاک معاف کوي او نو ګناهونه ک الله پاک وغواړي کنه نو اسیم معاف کوي شي الله پاک دا الله قدرتونو والا دی ک پردي حقونه په پاتې نو داسم کوي شي الله پاک چې هغه حقداران خوشاله کی په آخرت کې او له ثوابونه ورکی ويعلم ما تفعلون او الله پاک علم لري دا هغه چې تاسو کوم کارونه کوي ويستجيب الذين امنوا وعملوا الصالحات او قبلوي الله پاک
عبادتونه د هغه خلکو چې ایمان راوړي وي نیک عملونه کوي نو الله دا هغه عبادتونه قبلي او دا هغه دعاګانې قبلي چې کله سوال کوي ويزيدهم من فضله والله پاک زیاتی هغه ته خپل فضل والكافرون لهم عذاب شديد وكافرون شديد ذي بربسخ عذاب وي ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الارض لو ظل تعالی حکمتونه ذکر کیخه چې الله پاک داسې کوي شو چې دا ټول خلک مالدار پیدا کړي وي دا ټول خلک دا ارچا حاجتونه بس برابر او دا ټول خلک برابر وي ټول خلک خو ټول خلک په مال دولت کې برابر وي کنه نو بیا بر دنیا دا نظام نه وي چلیدلی د دنیا دا هغه په دې روان دی ښا چې یو کس سره پیسې نه او د بل سره پیسې دي خو هغه کار نشي کولای نو بس هغه یو د دې کارو کا ته بل پیسې درکم نو چې ټول خلک برابر وي بار سکے کنه په مال دولت کې نو بیا به یو بل چاته بيداری نه کوله او د یو بل کارونه بیا نه کول بلکې ټول خلک مالدار وي کنه د هیڅ چا حاجت نه وي ټول خلک مالدار وي نو دې خلکو بیا ظلمونه وکول او لوی به کول تکبر به بیا کو او بل دا چې ټول خلک مالدار وي کنه نو دا مالدار انسان کنه دغه نورم حرس وي دی و چې اوس ما نور جمع کړي ښا دا ټول دنیا مې اوس کور ته راوړي نو بیا به خلکو په یو بل باندې حمله کولې یو بم مالدارو هغه بل به چور کړي بل دا کارخانه قبضه کم نو د دې وجه نه الله پاک ټول مالدار نه دی پیدا کړی ها دا الله پاک یو نظام روان کړی دی ولو بسط الله الرزق لعباده کچرتا پراخ کړی الله پاک رزق د ټول بندگانو خپل لپاره ټول مالدار وي لبغوا فی الارض خامخذبا لوی کړي وي او ظلمونه به کړي وي سرکشي نه پرمانه وي کړي په دې ځمکه کې بیا به ګناهونه کول چار سړی مالدار وي کنه نو بس د مالدارۍ د وجه نه بیا ډېر ګناهونه کیږي کنه ډېر مالداران خو د الله په پزه دي خو اکثر مالداران غره بیا بے پردګۍ کوي او ګناهونه کوي ولكن ينزل بقدر ما يشاء لیکن الله پاک نازلې په هغه مقدار چې الله اراده وکي نو بس الله پاک اراده وکي په چا د سوره رزق ورکي چا د پر څومره مناسب غني او په هغه کې امتحاني ها د غریب په غریبۍ کې د مالدار په مالدارۍ کې انه بعباده خبير بصير بشک الله پاک په خپل بندگانو خبردار دی او لیدونکی دی وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته او الله غزات چغنازلی الغيث باران من بعد ما قنطوا پس اغنه چې خلق نا امید شي وي خلق نا امید شي نو الله د رحمت نه نا امیدي مسلمان نه کوي ځکه الله د رحمت نه نا امیدي نا کفر دی نو کافران خو نا امید شي وي چې باران نکېږي خو الله بیا باران وکي او مسلمان هم کله کله د الله هغه قدرتونو کې خوشک نه وي خو کله کله د خپل تدبیرونو هغه نا امید شي خپل کوششونه وکي ولیکن بس دعاګانې وکي منځونه وکي او استسقا منځ وکي لیکن بیا باران نکېږي نو کله کله خلک نا امید شي نو نا امید کېدل مطلب دا چې مسلمان خو نا امید کېږي نه د الله د رحمت نه د الله د قدرتونو نه خو مطلب دا چې د خپل کوششونو نه خپل کوششونه وکي نور بس ډېر کوششونه وکي نو بس بیا الله پاک باران نازل کی ها کله کله خلک ډېر مهنتونه وکي دعاګانې وغواړي او ارس وکي خیراتونه وکي او باران نه او بس کله الله پاک بدارنګ باران نازل کی نو الله د چا پابند نه دی ها البته دا غره سوال کول پکاري دا یو سنت طریقه دا دعاګانې پکار دي صدقې پکاري وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا او الله غذر چا نازلي باران پس هغه نه چې دا خلک نا امید شي وي ان خپل کوششونه او چې ظاهر ته ګوري نو باران د کېدو نه موسمیات ولم وي یره وی باران امکان لا نشته او په دې کې الله بارانو کی الله داسې ذات دی هغه د موسمیات ولا پابند نه دی او ټیک دا الله پاک دا خو یو تجربی دی الله پاک خلقو له ورکړي دا موږ الله ورکړي بس کله هغه دومره ورځې باراني او پکې هغه شانتي وشي
او کله هغوی دوره د یادې کې او پکې کینټه ونه شي نو الله د چا پابند نه دی ښه دا خو تجربې دي د آلات او مالاتو نه معلومي کله موسم ګرمي کله موسم یخي د آلاتو نه معلومیږي نو دغه د غیب علم نه وي ښه چې دا د غیب علم دی د نخو نه معلومیږي که نه اوس یخې هواګانې راشي یخې هواګانې او وریځ راشي نو عام خلک هم وي یره وي کېدای شي باران وشي نو دا خو د غیب علم نه دی که نه دا خو د هغې علاماتو نه دا خبره معلومه شوه او د ساینسدانانو والا سره بیا علامات هم عالم سره ډېرې وي دا ور د غیب علم نه دی ښه دغه یو تجربه ده وینشر رحمته او الله راخوروي خپل رحمت الله خپل رحمت راخور کي یعنې باران وشي دارنګه خپل رحمتونه الله راخوارږي د باران هغه پیداوار وشي فصلونه وشي ګیاګانې وشي او تفسیر قرطبي وایي چې دا هم د الله رحمت نه ښه چې باران وشي که نه نو بیا پسې نور راښکاره شي چې ضرورت نور باران ته نه او الله پاک بس نور راښکاره کي بیا نام د الله رحمت نه وهو الولي الحمید هغه الله پاک الولي هغه متصرف دی تصرفات او اختیارات ټول د الله په لاس کې دي ښه الحمید او تعریف کړی شوی دی ومن آیاته خلق السماوات والارض او بعد د الله د قدرتونو نه او د الله د وجود د نښونه خلق السماوات والارض پیدا کول د اسمانونو او د ځمکو دي وما بث فيهما من دابه او هغه چې الله خوار کړي او پیدا کړي په دې کې خوار کړي دي من دابه دا کم زناور په دې ځمکه کې چې کم زناور دي ښه الله پیدا کړي دي مختلف زناور دي ښه مختلف حیوانات دي دا د الله د قدرتونو او د الله د وجود نښه ده که نه ده او دارنګه علما فرمایي چې په دې اسمانونو کې دابې او حیوانات دي ښه د ملایکو نه علاوه الله ته معلوم دي ښه چې په دې اسمانونو کې لا نور څه دي الله وی هغه چې خواره کړي دي الله پاک په دې دواړو کې من دابه حیوانات او زناور نو الله وی دا پیدا کړي ما دي دا هر څه او دوباره دا خلق را جمع کوي شمخه وهو على جمعهم اذا يشاء قدير او الله پاک د دې په جمع کولو باندې کله الله اراده وکي نو الله د دې په جمع کولو باندې قدیر قدرت والده صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير مخکې دا مضمون تیر شو چې چا ایمان راوړو نیک عملونه کوي نو الله پاک په آخرت کې هغه ته بدلی ورکوي د هغې ثوابونه الله پاک دا خبره یعنې په ځان لازمه کړې ده چې کامل مسلمانانو ته به د ابتدا نه الله پاک جنتونه ورکي او بدلی به ولا ورکي او کله کله د دغې نیکو اعمالو د وجې نه په دنیا کې هم الله پاک د هغې هغه بدلی ورکي خوشحالۍ ولا ورکي نو چې څنګه د نیکو دا یو قانون دی عام طور نو دارنګه الله تعالی په دې آیاتونو مبارکو کې فرمایي چې په دې انسان باندې کوم مصیبتونه راځي بدني یا مالی مصیبتونه تکلیفونه راشي نو دام اکثر چې کوم دی د ګناهونو د وجې نه یو خو ګوره انبیا علیهم السلام دي انبیا علیهم السلام نه ګناهونه نه کېږي نو چې په انبیا علیهم السلام باندې تکلیفونه راشي نو دا د ګناه وجه نه بلکې الله پاک هغوی له هغه درجې پې اوچتوي او الله پاک له لوی مرتبې په آخرت کې ورکوي یا دارنګې ماشومانو باندې نابالغو باندې که څه تکلیف راشي نو دا خو د ګناه وجه نه ځکه ماشومان
هغوی پسې ګناه نه حسابېږي د نابالغو پسې. خدا الله پاک هغوی له درجې د آخرت اوچتوي. او چې کوم دا بالغ خلک دی، نارینه دي زنانه دي، نو په دې دنیا کې چې دا مصیبتونه راځي نو دا اکثر د یعنې ګناهونو د وجې نه، د ګناهونو د وجه نه چې انسان لټۍ لټۍ معلومات یې کوي که نه، نو خلکو ته اکثر پته لګي او الله ته خو معلومه وي. نو د ده نه چې کوم دی څه ګناه شوي وي، نو په دنیا کې پې ځکه تکلیفونه چې کوم دی راځي. او په دنیا کې الله پاک یعنې ډېرو خلکو ته هغه ډېر ګناهونه چې کوم دی په دنیا کې هغه ورته معاف کړي، یعنې بدله ترې نه اخلي په دنیا کې. نو که به چا باندې دنیا کې څه تکلیف راغی د ګناهونو د وجې نه، نو د دې مطلب دا نه دی چې ګینې دی په آخرت کې هم ګینې خلاص شو. هغه د الله پاک بیا خپله خوښه ده. خو کله کله پې د ګناهونو د وجې نه په دنیا کې هم تکلیفونه راشي. او د دې مثال علما وایي دا داسې دی لکه څنګه چې یو انسان خراب چې کوم دی غذا او خوراک چې کوم دی بیکاره استعمالوي، نو د هغې د وجې نه په انسان کې بیماری پیدا کېږي. کله کله څوک په محله کې چې کوم دی څه یعنې یو غلط کار وکړي، نو کله کله په دنیا په لحاظ سره هغه ټول نقصان هغه ټولې محلې ته وي، ټول کلي ته وي. یا مثال په طور زنانه ده هغه پرهیز نه کوي، نو په ماشومانو باندې چې څوک پی خوري په هغې باندې هغه اثر دې وشي، هغوی ناجوړه شي. نو دا رنګې د ګناهونو د وجې نه هغه تکلیفونه چې کوم دی کله کله راځي. او کله کله د ګناهونو د وجې نه عام چې کوم دی یو تکلیف هم راشي، هغه نیکان خلک هم پکې چې کوم دی مبتلا شي، حالانکه ګناهونه بل چا کړي. د دنیا په لحاظ سره یعنې په هغوی باندې هغه تکلیفونه ورسره راشي، دا خو د ګناه د وجې نه نه وي، ګناهونه خو چې کوم دی بل چا کړي، قحط راشي، بدامني راشي، امن نه وي او فتنې راشي. نو په آخرت کې خو دغه خلک به نیکان خلک به د بدانو خلکو نه بیا جدا وي، خو لیکن په دنیا په لحاظ سره اکثر د هغې ګناهونو هغه سزا هغې نورو ته هم میلاو شي. لکه دا بې پردګۍ خلک کوي، فحاشۍ، موبایل غلط استعمال او دا رنګې نور ګناهونه. نو کله په یو علاقه کې زلزله راشي، کله طوفانونه راشي، سیلابونه راشي، حالانکه په هغې علاقه کې نیکان خلک وي، بیا پکې جوماتونه هم پکې روان شي. او الله تعالی فرمایي چې د هرې ګناه یعنې بدله ګوره دنیا کې نه میلاوېږي، ښه خو دا کله کله داسې وشي. نو په دې کې هم عبرت وي چې دا خلک یعنې توبه وباسي او ځان سنبال کړي. الله پاک وګوره زه عاجزه نه یم. وما اصابکم من مصیبة فبما کسبت ایدیکم، او هغه چې در رسېږي تاسو ته څه مصیبتونه، فبما کسبت ایدیکم، نو دا په سبب د هغې چې کړي وي ستاسو لاسونو. انسان په خپله یو څه ګناه به کړي، نو د انبیا علیهم السلام او د ماشومانو نه علاوه د بالغو خلکو هغوی نه څه ګناه شوي، نو د دې وجه نه څه بیماري پرې راشي. او الله پاک فرمایي چې د هرې ګناه یعنې هغه سزا ګوره دنیا کې میلاوېږي هم نه. ویعفو عن کثیر، او الله پاک معافي کوي د ډېرو ګناهونو نه، یعنې په دنیا کې الله پاک د هغې سزا نه ورکوي، آخرت کې بیا د خدای پاک خوښه ده. وما انتم بمعجزین فی الارض، او نه یې تاسو عاجزه کوونکي الله پاک لره په دې ځمکه کې. الله پاک وایي ما څوک عاجزه کوی نه شي، سزا ول زه ورکوی شم، او بیا څوک امداد کوونکي هم نه وي. وما لکم من دون الله من ولی ولا نصیر، او نوی ستاسو لپاره او نشته ستاسو لپاره د الله نه علاوه من ولی څوک دوست، څوک حمایت کوونکی چې ستاسو بیا یعنې ډله وکړي، ولا نصیر، نه څوک مددګار. او الله تعالی فرمایي چې د الله قدرتونه ته وګورئ، لوی لوی جهازونه کښتۍ په دې اوبو کې روانې دي که نه، لکه د غرونو په شان دي، وګوره ډوبېږي پکې نه، حالانکه معمولي کاڼی چې کوم دی هغه ډوبېږي، لیکن دا الله پاک د الله قدرتونه دي. انسان له یې پوهه ورکړه، کښتۍ ایجاد کړې او جهازونه. او الله پاک فرمایي چې زه وغواړم که نه نو دا هوا به بنده کړم،
نو دا کشته به چې کوم دی بیا په دې دریاب کې ولاړي لکه دا خو د هوا د وجه نه رواني که نه یا دغه ډیزل دغه پیټرول چې په هغې جاز چلیږي الله پاک وي دا زه یعنې ختم کم یا به یې وچ کمه یا به کار نه کوي نو بیا به څه کوي الله پاک یې په دې کې یعنې نښې دي د الله د قدرتونو د ټولو مسلمانانو دپاره ومن آیاته الجوار فی البحر کالاعلام ومن آیاته او د بعضې د الله پاک د قدرتونو د نښونه الجوار هغه کشتۍ دي او هغه جهازونه دي چې روان دي په البحر په سمندر کې او په دریابونو کې روان وي کالاعلام په شانتې د لوی لوی غرونو باندې ان یشاء یسکن الریح که چېرته الله اراده وکړي نو بنده به کړي دا هوا به ودرئ لکه په هواګانو باندې کشتۍ رواني په پیټرولو باندې په ډیزلو باندې فیظللن رواکد علی ظهر پس او بگرزیگی رواکد ولاړی علی ظهره پملا چې کم دی د دې سمندر په دې ملا او په دې شا باندې یعنی په دې مخ باندې او ودرېږي بیا بتلی نشي بیا به څه کوي ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور بېشکه په دې کې خامخا نښې دي د الله د قدرتونو د الله د توحید د الله د غلبې د الله د وحدانیت د الله د حکمرانۍ لکل صبار شکور د هر صبر کوونکي شکر گزار دپاره نو دا خبره مخکې تېره شوې ښه صبار شکور دا مسلمان دی ښه مسلمان دی نه عبرت اخلي اگر مسلمان په تکلیفونو کې صبر کوي او په خوشحالو کې شکر کوي دا د مسلمان طریقه ده او چې کافران دي نافرمانه خلک دي نو په تکلیفونو کې بیا بې صبري کوي او په خوشحالو کې ناشکري کوي الله دې که زه وغواړم نو او یوبقهن بما کسبوا یا به الله پاک هلاکي کړي دغه کشتۍ دغه سمندرونه او دغه خلک په هلاک کړي ډوب به یې کړي بما کسبوا په هغه چې دوی کوم عملونه کړي دي د خپل بد عملۍ د وجه نه به الله دوی ته سزا هم ورکوي شي د دوی د بد عملۍ د وجه نه ويعفو عن كثير او الله به معاف کړي د ډېرو نه یعنې ډېر خلک الله پاک پکې معاف کوي ډېرو کشتو والا ګناه دې شوي او جازونو والا او الله تعالی فرمایي چې دا معافي زه کومه معافي یعنې موجودېږي او دا خبره چې الله چې کوم دی هغه یعنې چې هغه خلک هم پوه شي الله به تکلیفونه راولي چې دا خلک پوه شي چې بیا د موږ دپاره ورته خلاصي ځای نشته ويعلم الذين يجادلون في آياتنا او چې پوه شي هغه خلک چې څوک جګړې کوي زما په آیاتونو کې زما د دین نه الله وایي زما د نظام نافرمانی کوي چې هغوی پوه شي الله زه ته بدلې ګورې اخلم په دنیا کې ښه کله کله ته واخلي چې پوه شي ما لهم من محیص چې نشته دی د دوی لپاره تښتېدل او ځای د تېښتې وره اوس نشته او الله تعالی فرمایي چې دا دنیا کې کم سامان دی بنګلې دي او ګاډي دي او پټي دي دا ګوره د دنیا ته هغه لوی مشهورتیا ده ها الله تعالی کوم ثوابونه دي کوم نعمتونه دي نو هغه همیشه دي او هغه ډېر غوره دي ښه د مؤمنانو دپاره او مؤمنان هغه خلک دي چې په الله یقیني او د غټو ګناهونو نه ځان بچ کوي او د بې حیایۍ نه ځان بچ کوي او چې کله یعنی چا ته غوسۍ او چا سره زیاتې کړي نو دی ورته معافي هم کوي دا معافي کول هم ډېر لوی خوی دی خو بیا علماو په دې کې لیکلي ښه چې یو انسان پوهېږي که چا زیاتې کړي او دیو سره چې کوم دی که دیو ته اوس معافي کوي که نه نو که دی پوهېږي چې دا سړی نور هم مستېږي او بیا به دی نور ګناهونه کوي بیا به نور خلک هم خرابوي نو بیا د داسې خلک کسانو نه بدله اخیستل هغه پکار وي نو بدله بیا کله به حکومت ته اخلي لکه چې بعضې خبرې هغه د حکومت کولو دي او خلک هم چې کوم یو جرګه وکړي قوم سره هم خدای پاک اختیارات ورکړي دي خلک یو جرګه وکړي نو چې د دنیا دپاره جرګې کوي شي نو دین دپاره نشي کولی څه او مؤمنان هغه دي چې د الله حکم یې قبول کړی دی منځونو پابندي کوي او په مشورې باندې کارونه کوي ها چې کوم جایز کار دی دنیوي کارونه یا که د دین کارونه دي
اهم کارونه په مشورې سره کول. نو چې کوم پورې مسلمانانو په مشورې باندې به کار کوو نو کار صحیح روانو ښه. اسلام مونږ ته اسلامي جمهوریت چې ورته ویل کېږي که نه، د نبي علیه السلام نه پس د صحابه کرامو دا حکومتونه چې تیر شوي دي نو دا په شورایت باندې او په مشورو باندې قایم وو. ابوبکر صدیق صاحب حکومت او د عمر صاحب او د عثمان او د علي رضی الله عنه رنګ وروستو په مشورو باندې به چلېدل. هغه کې بیا خیر برکت و. ډیکټیټرشپ چې یو سړی خپل حکم په خلکو مني، یو جرنیل راشي په زور باندې، نو دا په اسلام کې نشته چې په زور باندې په خلکو حکومت کوي، بلکې په مشورو سره. او بیا مشوره کې سره بیا دغه فرق دی، دا اوټم یو مشوره ده، دا اوټ خو مونږ خلکو قدرت د کوڅې دپاره د لښتي دپاره دغه کړی دی که نه، مونږ خو دې دغه نه پېژنو. دا د مشورې یو شکل دی. خو اسلامي جمهوریت دا دی که نه چې مشوره د هر کس پکې نشته ښه، د پویو خلکو مشوره، د دیندارو خلکو مشوره چې کوم دین والا خلک وي. ځکه خبره موږ د مسلمانانو کوو، نو چې د مسلمانانو خبره ده نو مسلمانانو خبره به په مشوره باندې کېږي. نو پویه خلک چې دینداره خلک وي ښه، نو چې کوم یو سړی ګناهګار دی، نافرمانه دی، نو د هغه اوټ په اسلام کې نشته. او یا یو سړی د هغه ساده دی نو د هغه اوټ هم بیا ګورې نشته، یا پوهېږي نه عقل یې پوره کار نه کوي. اوس خو د لیونو هم پکې دي که نه، نو دا مغربي جمهوریت دی ښه. اسلامي جمهوریت دا دی چې کوم خلک پوهه خلک دی، په دین باندې پوهه او د دنیا په کارونو باندې هم پوهه، نیکان خلک، نو صرف د هغوی مشوره د هغوی نه به اخیستلی شي. اسلامي جمهوریت دغه دی ښه. او اوسني جمهوریت کې دا خو چې کوم دی بس په دې کې یو ډېر لوی ښکلی عالم او یو چرسي پوډري هغه پکې برابر دي په دې اوسني جمهوریت کې. بس وی هغه موټ استعمالي د موټ استعمالونو. نو دا مغربي جمهوریت دی. علامه اقبال دې باره کې وایي ښه چې دا صرف یعنې سرونه شمارل دي، نور چې کوم دی په دغې سر کې څه شته که نشته، دماغ پکې شته که نشته، پوه دی په دین باندې که نه، نو دا خبره پکې اوس نشته په مغربي جمهوریت کې. خو دا علما چې په دې کې برخه اخلي که نه، نو موږ څوک مجبوره یو. دا علما فرمایي لکه دا مسلمانان ځان ته وایي دا پارټۍ ټول، او بیا روان بل خو وایي. نو کوس یو عالم نه ودرېږي کني دا مغربي جمهوریت دی، او مغربي جمهوریت باندې بس اسلام راشي. د پوډري اوټ چې کوم دی برابر دی د عالم سره، اوټونه خرڅي خلک دوکې پکې کوي. خو صرف دا ده چې هغه خپل وس دی، عالم ته ځان مخکې کي خلکو ته په مشوره باندې یو عالم چې کوم دی ودرېږي، او که بس بیا هغه عالم پیل شه نو دا هغه پیل نه دی ښه، خلک پیل شه. او چې کومې پاس که نو هغه په حقیقت کې پیل دی. خو که مونږ دماغ ځان هغه کولا وکړه نو اسلامي دغه په شورایت باندې دی، خو د مشورې دغه حقیقت دی ښه چې مشوره به د عقلمند انسان د نیک انسان نه اخلي. او بیا چې څوک د چا نه مشوره والي نو بیا د هغه هم دا دغه ده چې صحیح طریقې سره مشوره به ورکوي، هغه رایې به صحیح استعمالوي. نو چې کوم به د مسلمان کارونه په مشوره باندې چلېږي، یو کور په مشوره چلېږي، یو جومات ښه ښکلی په مشوره، نو بیا کار ښه ښکلی برابر وي که نه. او نن سبا خو مسلمان هغه خو د مونځ ترجمه هم نه ورځي، نو هغه به د قرآن نه څه خبرې، د قرآن د نظام نه به څه خبرې. او مسلمانان الله پاک وي هغه خلک چې د الله په لار کې خرچې کوي، د الله د دین لپاره، مدرسو لپاره، جوماتونه غریبانانو سره. اګه څوک سره ظلم وکړي نو که بدلت یې اخلي نو بس برابر بدلت یې واخلي، برابر سیوا ګورې نه. که نه معافي وتکړي نو معافي دې وتکړي چې کوم دی کوی شي. ولیکن دا خبره مخکې تېره شوه چې که په معافۍ سره هغه سړی خرابېږي، نور هم مستېږي او نور هم روانېږي، نو بیا داسې سړي ته معافي نه ده پکار، بیا د هغه نه بدله اخیستل پکار دي. او الله تعالی فرمایي چې ځکه ده بد کړي دي، نو چې بدې کړي بس د بدۍ بدله بس بیا بدله اخیستل دي. نو که چا معافي وکړه په خپل منځ کې صلح وکړه نو بس نور هم ښه خبره ده. که هغه سړی خرابېږي نه، روانېږي نه، اجر به الله دله ورکوي.
ځکه الله پاک ظالمان نه خوښوي چې څوک په بدله کې ظلم بیا وکړي په بدله اخیستو کې یا د ابتدا نه د اول نه څوک ظلم کړي نو بیا ته الله بدلې اخلي که نه نو الله فرمایي فما اوتیتم من شیء فمتاع الحیات الدنیا پس هغه چې درکړي شوي دي تاسو ته څه شیدونه څه نعمتونه نو پس دا سامان دی د ژوندون د دنیا دا خو عارضي سامان دی ښه کیدای شي اول تجن دی او دا سامان دنه ختم شي او دا دنه خدای واخلي او کنا تا سره دی نو آخر ته به لاړ شي نو دا خو پانی شه کنه نو د دې وینا یو خيار انسان هغه دی چې په خپل زندګۍ کې مخکې عمل ولیږي په خپل مال کې او په خپل دولت کې په خپل پټو کې په خپل بچو کې دین ته وکړ وما عند الله خير وابقى للذين امنوا او هغه ثوابونه چې الله سره دی هغه ډېر غوړه دي او هغه ډېر باقی پاتې کیدونکي دي همیشه دي د هغه خلکو لپاره چې کوم مؤمنان دي او د هغه خلکو لپاره چې وعلى ربهم يتوکلون په خپل پروردګار باندې توکل او یقین کوي والذین یجتنبون کبائر الاثم او هغه کسان چې هغه ځان بچ کوي کبائر الاثم د غټو ګناهونو نه ځان بچ کوي دا رنګ د وړو نه ښه خدا غټ ځکه دي چې دا واړه ګناهونه انسان دی نو چې بیا چې کوم دی که اودس وکړي په اودس باندې خدای پاک دا واړه ګناهونه معاف کوي او دا رنګ چې کوم دی مثلا هغه نو څه نیک عمل وکړي نفل وکړي نفلي روجې ونیسي خو دا غټ ګناهونه خو بیا خو د هغې سزاګانې راغلي دي که نه د غټو ګناهونو نو کامل مسلمانان هغه ځان بچ کړي د هغې نه والفواحش د بې حیایۍ د کارونو نه واذا ما غضبوا او په هغه وخت چې دوی غوسه شي په غضب کې شي هم یغفرون نو دوی بخښنه کوي چې کله څوک سره زیاتې وکړي نو دی ورته معافي کوي خو د دې تفصیل ګوره مخکې تېر شه چې کله هغه انسان نور نافرمانه کېږي نه د سړي زوی یي که څوک ته معافي وکړي بیا دې صحیح شي او بعد انسان خو د سړي زوی خلک وینه دی که نه بیا روانېږي نو بیا خو به اپریشن کوي که نه کوم ځای خراب شي بدن کې بیا خلک اپریشن کوي که نه والذین استجابوا لربهم او هغه کسان چې هغوی قبول والی کړی د خپل پروردګار دپاره د هغه حکمونه یې منلي دي واقاموا الصلاة او قائم کوي او پابندي کوي د لمونځونو وامرهم شورا بینهم او معاملې د دوی مشورو والوي په خپل میز کې اهم کارونو کې مشوره په هر کار کې مشوره نه وړي کاری هر وخت څوک مشورې نشي کولی خو اهم کارونو کې د دنیا چې کوم جایز کاری ځکه ناجایز خو بحث نه کوي د ناجایز د بندولو لپاره به مشورې کوي ښه او د دین خبرې دی هغې لپاره به مشورې کوي نو اوس چېرته تاسو یې نه چې ته په یو کلي کې چې ته اعلان وشو چې راځئ وایي مشوره وو جرګه ده وایي دا خلک مونځونه نه کوي راځئ چې دې لپاره سوچ وکړو یا دا په دې کلي کې چې کوم دی چرسونه خرڅېږي پوډرې خرڅېږي خو بس سره دغه لپاره فصل راختی دی او خلکو خاورې ورکړي دي او دا خو چې کوم دی چیلۍ ملیږئ ورته څوک د بیزې ورته ملیږئ بس دغې لپاره چغې دي ښه مونږ سره د دین قدر نشته نو زمونږ په دماغو کې اډو سره دین شته دی نه هسې بس مسلمان کره پیدا شوي نو ومما رزقناهم ينفقون او دا هغه نه چې الله یې ما ورکړم رزق ورکړی د هغې نه دوی خرچې کوي په جایز طریقې سره د الله په تابعدارۍ کې والذین اذا اصابهم البغي او هغه کسان چې په هغه وخت کې ورسېږي هغوی ته څه ظلم او څوک پرې زیاتې وکړي هم ینتصرون نه دوی بدلې اخلي یعنې ښه برابر بدله خپله واخلي خو دې ګوره تفصیل تاسو ما ځای په ځای پوهه کړي یې ښه چې بعضې خبره داسې چې په خپله بدلالې که نه نو د هغې نه امن نور هم خرابېږي امنه نو دا د اسلامي حکومت ذمواري ده اوس اسلامي حکومت به څوک راولي نو خو په دعاګانو نه راځي که نه چې موږ طرف دعا وکړو ګنې بس بیا به نبي علیه السلام دعا کړې وه او بس اسلامي حکومت پر راغلی جهاد به یې نه کوو محنت به یې نه کوو خپل یو پارټي به تیاره یو ملګري به تیاره هغې لپاره محنت به کوي کوشش به کوي په هره موقع مال به خرچ کوي نو هله به اسلامي حکومت قایمیږي نو چې حکومت ته قایم شو
نو بل بیا ته مزو ته وګوره بیا څومره امن به وي دا اوس څومره نقصانات دي که نه دا غلاګانې دي او قتلونه دي او څه دي او څه دي دا ټول دغه وجه ده نو ډېرې خبرې داسې چې به انسان په خپل لاس پورې نه کوي کنې د هغې نه نور هم بدامني جوړېږي نو چې چا سره زیاتې وکړو نو بیا به د حکومت په امداد باندې حکومت ته به خبره پیش کوي او بس بیا به چې کوم دی هغه خپله بدله اخلي د حکومت نه نګرانۍ کړي نو چې اوس حکومت هغه رشوت خواري که نه او په نقلونو باندې پاس شوي او په بوګس ووټونو باندې پاس شوي په دروغو نه به تا له څه انصاف درکړي خو خیر دا خلک دغه شانتې ښه دی هغه بجلیګنو صاحب رحمت الله علیه فرمایل وي دغه شانتې دا خرسري وي ښه دي د خانانو دپاره ټول عمر لا دغه خلکو دپاره منډې وي که نه وي دغه شانتې ښه دي علما خو الحمدلله هر وخت وي خوشحاله وي خپل جنت یې په زړه کې دی نه علماو وي موږ خو د دوی دپاره وی لګیا یو کنې موږ هر وخت خوشحاله یو ښه کار څنګه حکومت راشي موږ خوشحاله یو که سختی را باندې کېږي بل بیا موږ ته خوشحاله یو د دین دپاره سختی ده که نه او الله فرمایي وجزاء سیئة سیئة مثلها او بدلی د بدی الله وی سیئة هغه بدی کولی نه بدله غوښتلي مثلها د هغې په شانتې چې چا د سره څنګه کړي هغه شان بدله بیا اخلي د حکومت ته نګرانۍ کې فمن عفا واصلح فاجره على الله پس هغه څوک چې هغه معافي وکړي او اصلاح وکړي په خپل منځ کې صلح وکړي فاجره على الله پس هغه ثوابونه په الله دي بس الله دپاره یې معاف کړي یاره بس وي خدای ته به دا ښه منظوره وه معاف کومی دا خو ډېره بهتره خبره ده خو چې سړي زوی خو یي که نه او که نافرماني بس بیا هغه معاف کول نه دي پکار هغه بیا د هغه اپریشن بیا پکار دي بیا حکومت له پکار دي انه لا يحب الظالمين بشکه الله پاک نه خوښوي ظالمانو د ظالمان سره د الله بغض دی چې څوک دا اول نه ظلم کوي دا اول نه زیاتي کوي او چې بیا څوک بدله اخلي په بدله کې زیاتي الله دا نه خوښوي او الله تعالی فرمایي چې چا باندې ظلم شوی او د خپله بدله برابر ته اخلي د حکومت په نگرانۍ کې نو دغه څه ګناه نشته دی ګناهګار نه دی ولا من انتصر بعد ظلمه او خامخا هغه څوک چې هغه بدله اخلي بعد ظلمه پس هغه نه چې په ده باندې ظلم کړی شوی وي فاولئک ما علیهم من سبیل پس دا خلک نشته دی په دوی باندې من سبیل څه ګناه نو ګناه په چا ده انما السبیل علی الذین یظلمون الناس خبردار چې الزام او ګناه علی الذین په هغه خلکو د یظلمون الناس چې په خلکو باندې ظلم کوي چې څوک په خلکو باندې ظلم کوي د کفر کوي شرک کوي اسلامي نظام ته تیار نه دی دا غټ ظالم دی که نه په خلکو ظلم کوي دا ويبغون في الارض بغیر الحق او بغاوت کوي او سرکشي کوي په ځمکه کې په ناحقه سره دی لګیا دی او زیاتی کوي او امن ختمي د مسلمانانو عزتونه جانونه مالونه محفوظ دنه نه دي نو الله پاک وي دا چې خلک هغه بیا ګناهګار دی بیا به هغه رانیولی کېږي حکومت له بیا په کار دی چې هغه بیا رانیسي خو چې حکومت د غلو وي که نه نو غل به څه غل راونیسي انما السبیل خبرداره چې الزام او ګناه او رانیول په هغه وي چې څوک ظلمونه کوي او سرکشي کوي په ځمکه کې په ناحقه سره اولئک لهم عذاب علیم دا خلک د دوی لپاره به عذاب درناک ولمن صبر وغفر او خامخا هغه څوک چې هغه صبر وکړي که چا سره زیاتې وکړه د صبر وکړو وغفر او معافي وکړه بدله یې ترې وانه غسته نو دا خو ډېره ښه خبره ده چې هغه سړی سمیږي ان ذلک لمن عزم الامور الله پاک وي بېشکه دا خبره چې دی صبر کوي او معافي کوي نو دا خبره چې دا من عزم الامور خامخا دا د همت ته خبرونه ده دا خبر د همت خبره ده دا خو د ډېر لوی کار وکړو چې چا سره زیاتې کړی دی او دې ته چې کوم دی معافي کوي او دې ته بدله نه اخلي صدق الله العظیم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده
وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل مخکې آیاتونو مبارکو کې دا تیر شو چې خامخا هغه څوک چې هغه صبر کوي چا سره ظلم وکړو او دې صبر وکړي او دې بخنه وکړي وته نو الله تعالی فرمایي چې دا ډېر لوی د همت خبره ده او اوچت کار لکه دا دی چې انسان کې صبر موجودي او دې بدله نه اخلي حالانکه بدله اغستی شي خو لیکن بدله نه اخلي نو اوس الله پاک په دې روانو آیاتونو کې الله تعالی فرمایي چې څوک صبر کوي او دا بخنه کوي او دا اخلاق د الله پاک نصیب کړي دي کنه نو دا ورته الله پاک هغه ورکړي دي دا انسان خپل کمان نه دی ځکه الله پاک چې څوک گمراه کی او لار داغه نه ګډه وړه شي نو بیا څوک نشته چې هغه په کوم دی په هدایت باندې راولي خدا دا الله پاک ورکړي چاته چې الله پاک په دین باندې استقامت نصیب کی چاته صبر نصیب شي او خولي اخلاق پکې راشي نو دا الله پاک ورکړي دي او الله تعالی فرمایي چې دا ظالمان خلک په دنیا کې ظلمونه کوي او چې کله بیا عذابونه ویني کنه نو بیا به دا ارمانونه کوي چې یو پیر دنیا ته واپس بیا لاړي او دوی به په دغه دوزخ باندې پیش کړي کیږي او دوزخ ته به داخله ولې کیږي او سترګې به یې ښکته کړي وي د ذلت د وجه نه ذلیله به وي سپک به وي او ينظرون من طرف خفيه غریب غریب چې کوم دی ګوري نو دې یا مطلب دا دی چې دا ظالمان خلک دا خو چې دوباره کله جمدي شي نو په اول کې به دوی په سترګو باندې وړاندې وي نو ينظرون من طرف خفي بیا مطلب دا دی چې یعنی په زړه باندې به دا تصور کوي او دې به دا یقین کوي چیر د ذلیله شوم او دنیا یعنی عذاب کې او په دوزخ کې چې کومه داخليږم هغه سترګې خو به وړاندې وي په اول کې او بعض علما دا وایي چې په کم ټیم کې کم سترګې کوکولا وي کنه نو ينظرون من طرف خفي بیا مطلب دا دی چې غلي غلي بګوري چې چاره ته خیال خو نه دی په دې ټیم کې او غلي غلي به چې کومه دوزخ ته ګوري یریږي به او مسلمانان په دنیا کې هم دا خبره کوي او په آخرت کې هم دا خبره کوي مسلمانان به چې کامل تاوانیان خلک هغه دي چې ځان تاوانی کو او خپل اهل او عیال خپل بچي هغه ځان سره تاوانیان کړو د قیامت پورس نو اصل تاوانی کس هغه دی چې ځان تبا کو خپل بچي او خپل متعلقین خپل مرګري چې چاته غلطه لار خولې ده او الله تعالی فرمایي چې بهشکه د ظالمانو لپاره به یعنی همیشه الته عذاب وي او د دې کافرانو لپاره ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده او هغه څوک چې الله پاک گمراه کی پس نوی دا هغه لپاره څوک دوست من بعده دا الله پاک د گمراه کولو نه پس چې الله یې گمراه کی نو به څوک په هدایت باندې راوستي نشي وترى الظالمين لما رأوا العذاب او تبعين الظالمان چې کله دوی عذاب وویني یقولون دوی بوایي هل الى مرد من سبيل آیا شته واپسې دنیا طرفته من سبيل سلارا یعنی آیا سلارا د واپس کېدو شته چې دنیا ته موږ واپس لاړ شو او د دوزخ نه راوځو نو بیا به دا ارمان کوي او دا یو بل نه تپوسونه به کوي ارمانونه به کوي او دا به غواړي چې دنیا ته بیا یو پیره واپس بیا راغلی وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل
او تبعین دوی چې پیش کړی کیږي به په دغه دوزخ باندې په دغه اور باندې پیش کیږي خاشعين من الذل په دې حال کې چې سترګې به ښکته کړې وي د ذلت ډېر ذلیل به وي سپک به وي نو د ذلت د وجې نه د بېعزتۍ د وجې نه به یې سترګې ښکته کړې وي ينظرون من طرف خفي او ګوري را ګوري به دوزخ ته به مداسې ګوري غلي غلي ينظرون ګوري به من طرف خفي په هغې پټو سترګو من طرف خفي یعنی غلی غلی من طرف خفي فاغ کتلو خفي غلی غلی داسې کمزوري کمزوري یعنی سترګې باسې غلی غلی غړی د ذلت د وجه نه چې څوک هم ویني چې دا خو هغه سرداران دي اذان ته چې په دنیا کې څه وي نو غلی غلی به دوزخ ته ګوري وقال الذين آمنوا او وی به مؤمنان بدا خبر کی ان الخاسرین الذين خسروا چې بشک خساره والا تاوان والا هغه خلق دي چې هغوی تاوانی کو انفسهم واهلیهم خپل ځانونه او خپل اهل و عیال او خپل مرګري تاوانیان کړو یوم القیامه ورځ قیامت باندې نو مسلمانان بدا خبر کی دنیا کې اوسه مسلمانان دا خبره کوي او آخرت کې هم بیا مسلمانان دا خبره کوي چې تاوانیان هغه دي چې خپل ځان تاوانی کو ځان هلاک کو خپل اهل و عیال او متعلقین کم مرګري هغه تاوانی کړو او الله تعالی فرمای الا ان الظالمین فی عذاب مقیم خبردار بشکل ظالمان په عذاب همیشه کې وي او الله تعالی فرمای چې بیا به دوی څوک معبودان د دوی کوم لیډران او مرګري بیا به څوک نه چې دا الله تعالی د عذاب نه بیا بچ کی او امداد سره وکړي او الله تعالی فرمایي چې اے خلکو د دې وجه نه د خپل رب یعنی نظام ومنئ د الله توحید ومنئ د الله دین ومنئ دا هغې ورځ د راتلو نه مخکې چې بیا ګوره د هغې ورځې واپس کېدل نشته چې کله بیا هغه راشي او تاسو لپاره به هغې کې ځای د خلاصي بیا ګورې نه وي ځای د پناه او بیا به تاسو انکار هم چې کوم دی کوی نه شئ څوک به بیا انکار هم ګورې کوی نه شي خپل کفر پټوی هم بیا نه شي او انکار هم نشي کولی د حاضرۍ نه چې زه حاضرېږم نه هر سړی به حاضرېږي وما كان لهم من اولیاء الله فرمایي نه به وي د دوی لپاره څوک دوستان او د دوی څوک مددګاران د دوی څوک معبودان او لیډران ینصرونهم من دون الله چې امداد وکړي د دوی سره د الله د عذاب په مقابله کې د الله د عذاب نه بچ کړي او د الله پاک د عذاب نه مخکې د دوی سره امداد وشي ومن يضلل الله فما له من سبيل او هغه څوک چې الله پاک گمراه کړي نو بیا نه وي د هغه لپاره من سبیل لاره د کامیابۍ بیا د کامیابۍ د خلاصۍ لاره ګوره بیا د هغه نه وي استجیبوا لربکم قبولوالی وکړئ ای خلکو لربکم د خپل پروردګار دپاره یعنې د خپل پروردګار قانون او د هغه نظام د هغه توحید او د هغه دین ومنئ لکه هغه ستاسو رب هم دی ستاسو پرورش کوونکی دی پیدا کړي یې نو قبولوالی وکړئ من قبل ان یاتي یوم مخکې د دې نه چې راشي هغه ورځ لا مرد له من الله چې نه به وي واپس کېدل د هغې لپاره د الله د طرف نه بیا د هغې واپسي نشته چې هغه ورځ راشي که نه بس بیا هغه الله پاک واپس کړي نه بیا به هغه راغلي وي ما لکم من ملجئ نه به وي تاسو لپاره من ملجئ څه ځای د پناه ځای د خلاصي یومئذ په دغې ورځ وما لکم من نکیر او نه به وي تاسو لپاره څه انکار څوک انکار هم نشي کولی چې ما کفر نه وکړی ما ګناهونه نه وکړي ځکه هر څه لیکلي شوي دي اندامونه پرې چې کوم دی ګواهي کوي نو که انکار کوي هم که نه خو لیکن پیدا وله نه ورکوي فإن اعرضوا
فما ارسلناک علیهم حفیظا الله فرمای کچا دوی اعراض کوي دوی مخ ګرځي او خبر نه قبلي نو الله پاک نبی علیہ السلام ته فرمای رمضان کې ګما کدوې اعراض کوي او سا خبر نه مني د الله دین نه مني نو رمضان کې بنا فما ارسلناک علیهم حفیظا پس نه لګلې مونږ ته په دوی باندې حفیظا سنګران نه د دوی د عملونو د دوی د عقیدو چې تا نه بګینه تاسو کیږي تاسو څوکیدار نه ته مبلغ الله دین به خلکو ته رسای ان علیک الا البلاغ نشته پتا باندې الا البلاغ مگر رسول تبلیغ الله دین به خلکو ته رسول مجاهدین هم خلکو ته دین رسي او صوفیه کرام علماء کرام هم خلکو ته دین رسي او تبلیغ ولا حضرات هم خلکو ته دین رسي دا ټول تبلیغ دی ښا دا الله دین رسول قرآن بیانول حدیث بیانول نو الله پاک فرمایي پتا باندې نشته اے پیغمبر مگر رسول تب صرف احکامات الله رسي دین بل الله رسي میدان به پرې دی نه او کدی منیا کنه منی او الله تعالی فرمایي د انسان خو ناشنا حالت دی کنه انسان چې کله خوشاله به راشي بیا به لوی کوي اکثر خلک کافران او دا نافرمانه خلک اګه تکلیف ورسیږي هغه د خپل ګناهونو د وجنه د بد عملو د وجنه نو بل بیا ناشکر بیا چې کوم دی یعنی بس ناشکرین کوي او بیا د الله پاک نافرمانی کوي او ګیلې کوي ایو کامل مسلمان دی ها کامل مسلمان په تکلیفونو کې صبر کوي او په خوشحالو کې چې کوم دی شکر کوي وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها او بشک مونږه په هغه وخت چې مونږه وسکو دي انسان ته منا رحمت د خپل طرف نه رحمت او مهرباني کوم فرح بها نو دې خوشحالي کوي په هغه باندې دې په هغه خوشحالي کوي ان زیاته خوشحالي ان لوی په کې مطلب دا دی ها نو خوشحالي خو خیر دی الله په رحمت ولیکن دې په تکبر کوي فرح بها نو دې خوشحالي کوي ان هغه تکبر کوي دا غیر وجنه په لوی کې راشي او رحم به الله کوي او بیا لوی کوي دا الله د دین مقابله کوي دا الله د دوستانو او د علماو وان تصبهم سيئه بما قدمت ايديهم او کچا د ورسیږي دي انسانانو ته سيئه ستکلیفو مصیبت پر راشي بما قدمت ايديهم په سبب د هغه چې مخکې لګلي د دوی لاسونو ان په خپل بد عملۍ د وجنه اکثر د بد عملو د وجنه په انسان دا تکلیفونه راځي نو کله ته ورسیږي فإن الإنسان کفور پر بشک انسان چې بیا ناشکر وي بیا کفور بیا دې ناشکر وي بعد کفر کوي لکه الله به مهرباني کړي او دې په ما باندې خرچ تا ډو کړي نه دي او بس په ما خو همیشه تکلیفونه دي همیشه را باندې تکلیفونه دي نو بیا ناشکریم کوي ښا او الله تعالی فرمایي چې زه خو قدرتونو والے ما خالق ما مالک ما الله تعالی فرمایي د مان څه تاسو نشي کولای وره ښا د اسمانونو د حکومت او د زمکو حکومت الله وی سما دی او چې څه اراده کوم هغه پیدا کوي شم او یې سوچو کوي الله چې چاله وغواړي نو چاله سره جینګي ورکی او چې چاته وغواړي صرف الکانو له ورکی او چاله جینګي الکان دواړه ورکی او باندې پکې کومه شانډي او دا وی بچی نه مدا الله پاک پوهه دی نو د ټولو په حالاتو پوهه دی قدرتونو والا دی بده کې څوک څه کوي شي نو په دې آیات مبارک کې یهابو لمن یشاء اناثا چې الله چاته وغواړي هغه جینکې ورکی نو د جینکو خبره به مخکې راغلی ده نو د دې وجنه واصله رضی الله تعالی عنہ یو صحابي دی هغه فرمایل چې د کمی خزي ان وړاندې جینې وشي نو دا بختوره خزیخه تفسیر قرطبی کې لیکلي دي دې مطلب دا نه چې ګینه د چا وړاندې کې زوی وشو چې ګینه دا سپیره ده
دا مطلب نه دی خو مطلب دا چې چا وړاندې جنې وشو کنه هغه مبارکه خزیخه برکتی ګوري ښا نو دا جنکه یو دام د الله یو مخلوق دی دا زنانا ما الله په خپل قدرتونه ذکر کړي لله ملک السماوات والارض خاص الله پر حکومت اسمانونو او د زمکو دی الله حقيقي مالک ګوري زي مخه یخلق ما یشاء پیدا کوي الله پاک هغه چې الله اراده وکي یهب لمن یشاء اناثا ورکوي الله پاک هغه چاته چې الله اراده وکي او دا الله خو خشنه غره جنکې ورکی چاله صرف جنکې ورکی لکه لوط علیہ السلام ته صرف جنکې ورکړي وي ويهب لمن یشاء الذکور او ورکوي الله پاک هغه چاته چې الله اراده وکي او دا الله خو خشنه غره ورکی الذکور نارینا یعنی صرف الکان ورکی صرف الکانی لکه ابراهیم علیہ السلام صرف الکانو صرف زامنیو اته زامن او یزوجهم ذکرانا و اناثا یا جوړه ورکی دوی ته ذکران الکان و اناثا او جنکی الکان جنکی ته جوړه ورکی یعنی الکان ورکی جنکی ورکی لکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم یا اسماعیل علیہ السلام یا داسې نور خلقو الله پاک ولا جنکی او الکان دواړه ورکی ويجعل من يشاء عقيما او وګرځي الله پاک هغه چاره چې الله اراده وکي هغه وګرځي عقيما بغیر د اولادنا عقيم چې نه جنکی وي نه الکان وي نو الله دا ما خو خلقه مګر الله حکم ته تیاری دل پکاري پاغه خپکیدل نه چیر دا جنې وره وشول او دا د کفارو طریقه ده انه علیم قدیر بشک الله پاک علم والده الله دې په پوهه امکانه او قدرتونه والده وما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا دا يهوديانو مفتی محمد شفیع رحمت الله علیه تفسیر معارف القرآن کې لیکلي چې يهوديانو نبی عليه السلام ته وی چې موږ له پتا باندې ایمان راوړ کنه چې تا سره خدای پاک او انت خدای پاک لیدلې وي څنګه موسی عليه السلام وی لیدلې او تا سره مخامخ خبرې کړې وي چې څنګه د موسی عليه السلام سره مخامخ خبرې کړې نو يهوديانو دا خبر نبی عليه السلام ته وکړه نو نبی علیہ السلام ته فرمایل چې تاسو دروغ وایي موسی علیہ السلام مخامخ خدای پاک لیدل هم نه دی او نو سره مخامخ چې خدای پاک یې نه لیدل دی او مخامخ سره خبرې کړې دا ته مو نه ده شوی خدای پاک لیدل وی نه دی نو دا آیتونه نازل شوه الله تعالی فرمایي چې دا انسان چې دی دا طاقت په حال نشته دی د انسان دا غوګونه په دې سترګو کې په دې اندامونو کې دا طاقت د نشته په دې سترګو کې چې دې په دې سترګو باندې الله پاک وویني په دې غوګونو کې دا طاقت نشته چې دې په دې غوګونو باندې د الله کلام واوري بیا په آخرت کې چې کله د انسان په سترګو کې طاقت پیدا شي د جنت تلار شي په دې سترګو کې طاقت پیدا شي او په دې غوګونو کې بیا د الله کلام هم اوري ډایرک بغیر د واسطې نه او دا رنګي الله پاک په اینی د الله دیدار باندې ښه بعضې مسلمانان خو بداسي دي کنه نیکان خلک کامل مسلمانان چې هر وخت به الله دیدار کوي او بعضې بداسي چې سار او ماښام به کوي بعضې به په هفته کې کوي د خپلو اعمالو مطابق نو دا آیتونه نازل شو الله تعالی فرمایي چې الله پاک چا سره خبرې کوي په دنیا کې د هغې طریقه بس دا ده الا وحیا او من وراء حجاب او يرسل رسولا دا یو څو طریقې دي چې په دنیا کې الله پاک خبرې کوي کلام فرمایي نو یا خدا سے کار وکړي چې د فرشتې په ذریعہ سره الله پاک د فرشتې په ذریعہ سره یو خبره د چا پړه کې کیږي یو پیغمبر چې کوم دی هغه پړه کې یعنی فرشته چې کوم دی یو خبره پکې کیږي د الله په حکم باندې خو هغه پیغمبر چې کوم دی هغه فرشته ني اسې پړه کې دا خبره وته کیږي په یخه باندې دې بیا هغه وحی او الهام ویل کېږي کنه پړه کې وته خبره کیږي خو فرشته ویني نه نور د فرشتې په ذریعې سره خو فرشته پکې نه آیا په خوب کې یو پیغمبر یو خبره وویني
د پیغمبرانو خوب چې کوم دغه وحی وی کنه نو یو طریقې خدا ده چې الله پاک د فرشتي په ذریعه سره دا پیغمبر پړه کې یعنی یو خبره په یخ باندې یا په اودو باندې کېږي نو دا سره الله کلام او فرمایو په دغه طریقې سره او من ورای حجاب آیات کې میس کې پردای لکه څنګه چې موسی عليه السلام کوه تور کې الله پاک لیدل نه و ولکن الله پاک هغه کلام واورید خو میس کې به بیان کوله پردا وا ځکه الله لیدل نه دی نو بل طریقې دا ده چې میس کې پکې لکه پردای یا بعض روایت کې راغلي چې نبی صلی الله علیه وسلم معراج شریف په شپه باندې دا الله سره کلام فرمایلی دی الله پاک سره کلام کړی دی خبرې سره کړې دي خو الله پاک یې لیدلې وی نه دی بعض روایتو کې داسې راغلي نو میس کې پکې پرده شوه که نه الله یې لیدلی نه دی او خبرې کړي او بله طریقه یې دا چې او یرسل رسولا فرشته الله راولېږي چې هغه فرشته راشي په یو شکل کې نو نبی علیه السلام ته فرشته به راتلله نو په دوه درې پیره په خپل شکل کې جبرئیل علیه السلام یې لیدلی دی په خپل شکل کې چې ډېر لوی بدن او لوی شکل خو اکثر به یو انسان په شکل کې راته اکثر او بیا په هغې کې دحیة الکلبی رضی الله تعالی عنه یو صحابي دی د هغه په شکل کې به اکثر جبرئیل علیه السلام راته او کله کله به بل شکل کې د بل چا په شکل کې راغلی دی خو بله طریقه دا وه چې الله به یو فرشته راولېږله هغه فرشتې به پیغمبر سره خبرې کولې او کله کله به خلکو هم واورېدي چې څوک سره لګیا دي خبرې ورسره کوي او کله کله به چا ونلیده چېرته خو سره څوک ناست دی هغوی به وي دا کې هغه صحابي ناست دی پکې هغه به فرشته وه نبی علیه السلام ته دا وحی د قرآن دا په دې طریقې سره شوې ده د فرشتې په ذریعې سره چې فرشتې به چې کوم دی په یو شکل کې به راغله او نبی علیه السلام ته به یعنې قرآن راوړو نو الله تعالی فرمایي چې په دوی دا خبره کوي چې موسی علیه السلام الله پاک لیدلی دی په دنیا کې لیدلی دی دا خبره غلطه ده او الله پاک فرمایي چې فرشته الله راولېږي مته الله په حکم باندې چې څومره وحی ته الله حواله کړي دومره خبرې ورسره وکړي او الله پاک د ډېر اوچت شان والی ما حکمتونو والی ما نو فرمایي وما كان لبشر ان يكلمه الله او ممکن ندی یو بشر یو انسان دپاره دا خبر ان یکلمه الله دا چې خبرې وکړي د سره الله پاک په دنیا کې یو انسان سره الله خبرې وکړي ډایرکټ او په میس کې پکې واسطه نه او دی الله پاک ویني لکه څنګه چې موږ یو بل سره خبرې کوو که نه یو بل وینو یو بل سره خبرې کوو نو د یو انسان دا طاقت نشته په دنیا کې چې الله د سره خبرې وکړي د کې دا طاقت نشته د په دې سترګو کې الا وحیا مگر په اشاره سره وحی معنا دلته کې اشاره انو اشاره دا ده چې ان فرشته په کې وا نوره خو فرشته به لیدل نه فرشته به نوره وا خو فرشته به لیدل نه او هغه فرشته به د الله تر طرف نه پړه کې خبرې کې خو دی په یخا یا په اودو او من وراء حجاب یا اخوات د پردینا یعنی میس کې لکه پرده به وا نو پرده دا مطلب دی چې الله به لکه لیدنه چې ګینه الله لیدلې دی او دا الله خبرې ګینه اورېدلې دي لکه څنګه چې موسی عليه السلام په میس کې ګوره پرده وا دا الله کلام یې واورېد نورو په میس کې پکې فرشته نه و نورا خو لیکن لیدلې نه دی او دا څه ډایرکټ مخامخ د الله پاک خبرې اورېدلې نه دي لکه الله لیدلې نه دی نو او یرسل رسولا یا راولېږي الله پاک رسولا یو استاد یو فرشته الله راولېږي چې هغه فرشته راولېږي نو هغه د انسان په شکل کې راشي او کله کله په خپل شکل کې راشي خو ویني او د الله کلام ته راورسي فیوحي باذنه ما یشاء پس وحی وکړي دغه فرشته د الله په اذن د الله په حکم باندې ما یشاء هغه چې الله غوښتلی وي چې څومره الله غوښتلی وي دومره چې کوم دی وحی ورته راوړي او کلام سره وکړي انه علی حکیم بشک الله تعالی علی اوچت شان والا دی حکیم او حکمت والا دی او الله تعالی فرمایي چې څنګه مخکې ما وحی کړی دا پیغمبران مې را لېږلي دي نو دا رنګ تا ته مې یعنی وحی را لېږلی دا تا ته مې جبرئیل علیه السلام را لېږلی دی
او تعالی مې دا قرآن درکړی دی اے نبی علیہ السلام او تا ته خو پته نه وه د قرآن کریم د نازلېدو نه د وحي د نازلېدو نه مخکې چې قرآن څه شی دی تا ته خو پته نه وه او پوره تفصیل تا ته معلوم نه و د ایمان تفصیل هم تا ته معلوم نه و او د ایمان احکامات هم تا ته پوره معلوم نه و خو الله پاک دا خو ما فضل وکړه که نه ما دا کتاب درکړه دا مې رڼا وګرځوله چاته چې په دې سره موږ هدایت کړو هغه ته په هدایت وکړو چې څوک دا غواړي چې ما ته خدای پاک هدایت وکړي که نه نو خدای پاک بیا په قرآن سره هغه ته هدایت کوي او الله پاک نبی علیہ السلام ته فرمایي چې تم خلک نیغې لار ته رابلي هدایت کوي هغه لاره د الله پاک چې ټول اسمانونه او ټول ځمکې د هغه مخلوق دي هغه خالق دی هغه مالک دی او ټولې فیصلې به هغه ته واپس کیږي وکذلک اوحینا الیک روحا من امرنا او دغه رنګ ما الله فرمایي چې څنګه ما پخوانیو پیغمبرانو ته وحی را لېږلی وه نو وکذلک هم دغه رنګ اوحینا الیک مونږ وحی کړی تا ته اے نبی علیہ السلام روحا من امرنا هغه فرشته یا هغه قرآن نو قرآن ته روح ویلی دی یا هغه فرشتې ته روح ویلی څنګه په روح باندې بدن جمع کیږي نو فرشتې چې کوم احکامات پر راوړو او قرآن چې کوم احکامات راوړي دي نو په هغې سره زړه جمع کیږي زړه نو ځکه یې فرشتې ته روح ویلی دی او قرآن کریم ته روح ویلی کیږي الله فرمایي وکذلک اوحینا الیک دارنګ مو وحی کړی تا ته نبی اسلام روحا د روح انت ته موږ را لېږلې فرشته یا قرآن تا ته موږ وحی کړی دا من امرنا په خپل حکم سره ما كنت تدري تا ته پته نه وه اے نبی علیہ السلام چې مل کتاب چې قرآن څه شی دی تا ته خو د کتاب پته نه وه الله پاک دا خو ما پیغمبر کړی ولل ایمان او تا ته پته نه وه چې ایمان څه دی یعنې تا ته پوره د ایمان تفصیل معلوم نه و دا مطلب دی ګورې ځکه هر پیغمبر پیدایشي مسلمانی او هغه چې کوم دی د مخکې نه پیغمبري هسې په ظاهر کې خو وروسته دغه شي ولل ایمان او تا ته پته نه وه د ایمان د تفصیلاتو د ایمان د احکاماتو تا ته پته نه وه پوره تفصیل تا ته معلوم نه و ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا نبی علیہ السلام خو پیغمبر کنه د پیدا کېدو نه مخکې پیغمبر و فرشته خو 40 کال په عمر کې رااله خو لیکن نبی علیہ السلام مؤمن و د مخکې نه مؤمن و هغه دنیا د راتلو نه مخکې ایمان هغه ته معلوم و خو پوره تفصیلاتو ته معلوم نه و دا مطلب دی ولل ایمان او تا د ایمان معلوم نه و یعنې د ایمان دا تفصیلات او پوره احکامات تا ته معلوم نه و ولكن جعلناه نورا لیکن موږ ګرځولی دا قرآن کریم نور او دا رڼا نهدي به من نشاء من عبادنا چې موږ هدایت کوو په دې سره هغه چاته چې موږ وغواړو د خپلو بندګانو نه الله چې چاته زه وغواړم که نه هغه ته زه هدایت کوم الله دې موږ ته نصیب کړي د قرآن هدایت اهدنا الصراط المستقیم وانك لتهدي الى صراط مستقیم او بېشکه ته نبی اسلام خامخا هدایت کوي لاره ښایي په طرف د نیغې لارې ان خلکو د نیغه لاره ښایي کومه نیغه لاره صراط الله الذي لار د هغې الله له ما فی السماوات و ما فی الارض هغه پر هغه څه چې په اسمانونو کې دي او په ځمکو کې دي دا ټول د الله مخلوق دي الله خالق دی د الله مملوک دی الله مالک دی نو ته خلکو ته د الله لاره ښایي دا معمولي لاره خو نه ده که نه الا خبردار الى الله تصير الامور خاص الله پاک طرف ته واپس کیږي دا ټولې خبرې دا ټولې مقدمې دا هر څه به الله ته بیا پیش کیږي